بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم وخت مو بخیر نن پنځشنبه د چنګا خسرتان د سم او د جولای میاشتې 28 نیټه ده تاسو مشه د تاسو د لاس بوجو ساته خبري لاس بوجو خبري ټوګه ګوري په دې خبري ټوګه کې مو د واتسمې او نړۍ له مهمو مسایل خبرو خو سر کېم تنن راځي د سومو خبرونو سر ټکی د یو نامه ورسته راپور منفي تبلیغات دي. اسلامي امارت هغه راپور رد کړ چې افغانستان کې د بشر حقونو په اړه خپور شوی. ملګري ملتونه اندېښنه بولي. افغانستان کې د سخت دریځو ډلو شتون ډېر زیات شوی. او بایډن د تایوان د وروستیو ناندریو لپاره له خپل چینایي سیال سره وګوري. سم خلاص بشپړ خبرونه تازه او سهمت زی د بشرقونو په تړاو د یونما راپور پروپاګاندا د اسلامي امارات وین زبیل مجاهد ور سلاغې د خبرګون خودلې چې یونما تیر ورځ د بشرقونو په تړاو خپل کالنای راپور وړاندې کړ. مجاهد ویلي د بشرقونو د راپور له حقیقت ډیر لري دی. مجاهد زیاتوي چې هیواد کې هیڅ ډول خپل سری وژنې او نیونې نشته او هیڅ څوک د دې کار اجازه نه لري. هغه ویل که څوک په خپل سر ډول وژنې او یا نیونې وکړي مجرم ګڼل کیږي او له شرعي قانون سره مخ کیږي. د برېښنا شرکت او د ترکمنستان او چالیک ترکی کمپنۍ ترمنځ درې ورځنۍ غونډه وشوه. د دغې غونډې په پای کې د اندخوی، شبرغان او پلغمري 500 کیلو ولټه مزي د لیک پرېکړه وشوه. دغه مزی به له ترکمنستان، افغانستان او پاکستان ته ولېږدول شي. په دې ناسته کې د نور الجهاد سب سټېشن پروژو په اړه مهمې پرېکړې هم شوې وې. اخوا پر برېښنا شرکت هم نیوکې دي چې اوس هم میلیونونه افغانۍ د صادراتي برېښنا له پلوه پوره وړی دی. یونه موای افغانستان کې د دایښ دلیشتون زیات شوی دی. د ملګرو ملتونو هغه راپور چې تېره ورځ خپور شوی پکې راغلی چې د افغانستان په شمال او ختیځ کې د دایښ دلیشتون زیات شوی دی. ملګرو ملتونو په دغه ریپورټ کې لیکلي چې هر څه له نږدې څاري او د افغانستان د اوسني وضعیت په اړه اندېښنه لري. تر دې وړاندې هم یو شمېر لویدیځو هیوادونو او نړیوالو بنسټونو ادعا کړې وه چې افغانستان کې اوس د تېر په پرتله ترهګریزې ډلې په ازاد ډول فعالیت کوي. ځینو ګاونډیو هیوادونو خو دا اندېښنه هم څرګنده کړې چې که افغانستان ناامن شي نو ټوله سیمه به ورسره بې ثباته وي. خو اسلامي امارات تل ټینګار کړی چې هیچا ته اجازه نه ورکوي چې له افغان خاورې نورو هیوادونو ته ګواښ پیښ کړي. یونیسف له ډېری هغه ماشومانو سره مرسته کوي چې په وروستیو زلزلو کې زیانمن شوي دي. یونیسف خبر ورکړی چې اوس مهال 190,000 هغه ماشومان د دوی له مرستو ګټه اخلي چې په پکتیا، پکتیکا او خوست ولایتونو کې زلزلې ځپلي دي. د ماشومانو د ملاتړ دغه اداره وایي هڅه کوي چې له خپلو همکارانو سره په ګډه له ټولو زلزلې ځپلو کورنیو سره مرسته وکړي. په تېرو زلزلو کې شاوخوا 360,000 کسان زیانمن شول چې نږدې 190,000 پکې ماشومان وو. په دغو زلزلو کې کابو 155 ماشومان مړه شوي او نږدې 250 نور ټپیان دي. دغو زلزلو له ځان سره نور ټکنونه هم درلودل چې تر اوسه دوام لري او د ورځې وړاندې هم هماغه سیمو کې زلزله شوې وه. هشپیت سلن افغانان هند خپل ملګری واد بولی دیوی سروی لمخی چې اروپا کې یوی رسنی راپور پکی راپور کړی پکې ویل شوي چې شاوخوا 9-10 افغانان په دې نظر دي چې هندوستاني ملګری هیواد دی. ویل کېږي چې دغه سروې د همو افغانانو ترمنځ شوې ده. په یاده سروې کې ویل شوي چې 8-10 افغانان په دې نظر دي چې د امریکایي ځواکونو له وتلو وروسته چین او پاکستان طالبانو ته دې ته وهڅول چې واک ترلاسه کړي. هند د افغانستان نږدې ملګری هیواد دی او له اوږدې مودې راهیسې کلتوري او تاریخي اړیکې پالي. د دفاع سرپرست وزیر اریوب ځدوی کې د ډیورنډ کرښې له ځینو سیمو لیدنه کړې. مولوي محمد یعقوب د پکتیا په اریوب ځدوی کې د دغې لیدنې پر مهال ویلي چې اسلامي امارات له ټولو ګاونډیو هیوادونو سره ښې اړیکې غواړي. منصوري قل اردو دغه راپور ورکړی او ویلي دي چې مولوي یعقوب زیاته کړې چې له ګاونډیو هیوادونو هم غواړي چې له افغانستان سره ښې اړیکې وپالي. هغه ویلي افغانستان پر نورو هیوادونو برید نه کوي او نورو هیوادونو ته هم اجازه نه ورکوي چې د افغانستان پر خاورې برید وکړي.
د تخار پولیسو یو تن د دریو نورو د ټپي کولو په تور نیولی دی. ویل کېږي چې دغه پېښه تېره شپه شوې او د ختیځې پروژې اړوند د یوې کورنۍ په لفظي شخړه کې دغه پېښه شوې. نیول شوي کس له لفظي شخړې وروسته خپله مېرمن، خور او وراره د چړو په وهلو سخت ټپیان کړي دي. دغه کس د پېښې له سیمې په خپل موټر کې تښتېدلی و، خو د تخار ولایت د څلورمې امنیتي حوزې د منصوبینو په وهلو ځلو بېرته نیول شوی دی. قضیه اړوندو مسؤلینو ته سپارل شوې ده او له نیول شوي کس یې لومړنۍ څېړنې پیل کړي دي. په تېرو درې اونیو کې د زلزلې له امله 3300 ناروغان ایمرجنسي روغتون ته راستول شوي دي. ویل کېږي چې دغه ناروغان تر ډېره د پکتیکا د برمل ولسوالۍ دي. ایمرجنسي روغتون په خپله ټویټر په اړه لیکلي چې دغه کسان د تېرې میاشتې تر زلزلې وروسته درملنه شوې ده. ایمرجنسي روغتون وایي اوس هم د زلزلې له امله په بېلابېلو سیمو کې له اغېزمن شویو سره د روغتیایي خدمتونو همکاري کوي. د پکتیکا په وروستیو زلزلو کې له زرو زیات کسان مړه شول او اوس هم د دغې زلزلې ټکانونه شته دي. په جوزجان کې وزره تنه په کولرا ناروغۍ اخته شوي دي. د جوزجان ځایي روغتیایي مسؤلین وایي چې د دغې ناروغۍ له امله 12 تنه تر دې مهاله مړه شوي دي. د جوزجان ولایت د روغتیا ریاست وایي کولرا یا شدید نس ناستي په دې ولایت کې 12 تنه مړه کړي او شاوخوا 2000 نور کسان پرې اخته شوي دي. ډاکټر خالص قادري وایي له یادو کسانو شپږ 2004 څلوېښت ناروغان تر دې درملنې لاندې دي چې د ځینو روغتیایي وضعیت نازک دی. په یواد کې د کورونا پیښو زیاتېدو سره یو شمېر روغتونونه بېرته فعال شوي او په ځینو کې اضافي بسترونه جوړ شوي دي. تازه په جوزجان کې د کورونا لپاره ځانګړی شوی روغتون له څه ځنډ وروسته بېرته فعال شو. د جوزجان د عامې روغتیا رئیس وایي چې دغه روغتون په اړینو تجهیزاتو او وسایلو سنبال شوی دی او د مسلکي پرسونل په درلودلو ته خدمت ته چمتو دي. د ملګرو ملتونو مرستندوی ماموریت یا یورما د اسلامي امارات د لومړنیو لسو میاشتو په اړه راپور خپور کړی دی. په دغه راپور کې د بشري حقونو په اړه اندېښنه ښودل شوې. اول شو چې اسلامي امارات په واکمنېدو سره ملکي وګړي خوندي نه دي. یورما وایي له محکمې پرته وژنې، شکنجې، ناوړه چلند او په خپل سر نیورې زیاتې شوي دي او د ښځو او نجونو حقونه ترې اخیستل شوي دي. اسلامي امارات بیا د یورما راپور پروپاګند بللی دی. یونما په افغانستان کې د بشري وضعیت په تړاو اندېښنه ښودلې او په خپل تازه خپور کړي راپور کې ویلي چې د اسلامي امارت له واکمنېدو سره د بشر حقونه تر پښو لاندې شوي دي. د یونما سرپرست مشر ویلي په دې وروستیو کې په وسلوالو تاوتریخوالي کې د پام وړ کمک راغلی، خو د دې سره سره د قومي او مذهبي لږکیو پر وړاندې تاوتریخوالی روان دی او له ښځو یې خپل حقونه اخیستل شوي دي. پوزل وایي زده کړې د ټول بشر اساسي حق دی او د ټولنو د پرمختګ لامل کیږي. هغه زیاته کړې چې د ښځو انجونو په کور کې نول به د دوی مرستې راکمې کړي او له اسلامي امارت یې غوښتي چې انجونې له دې حق محرومې نه کړي. د انجونو زده کړې یوه مهمه موضوع ده چې یونما خپل نظر حاکمو چارواکو ته واضح کړی. د ټولنې په ټولو برخو کې د ښځو ګډون یو اساس دی او د یوه هیواد په ډول د افغانستان د پرمختګ لپاره اړین دی. په کور د ښځو او نجونو کېنول دوی له خپلو اساسي حقونو او خپل سهم چې افغانستان کې لري له هغې محرومووي. یونما د وروستي امنیتي وضعیت په اړه خوښي ښودلې، خو وایي د دې سره سره په عامه ځایونو کې د بریدونو له امله له 2000 زیاتو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتي. د تیر کال د اګست میاشتې له نیمایي وروسته تر 2022 کال د جون میاشتې تر نیمایي پورې یونما د 1600 کسانو مرګ ژوبله ثبت کړې ده. له دې ډلې 700 کسان وژل شوي، 1400 نور ټپیان شوي چې زیاتره یې د عراق او شام په نوم ځان معرفي کوونکي ډلې ته د منصوبې خراساني څانګې لخوا په هدفي بریدونو کې په نښه شوي دي. یونما اسلامي امارت د بشر حقونو په نقص تورنوي او وایي چې د امر بالمعروف وزارت او د استخباراتو ریاست په دې برخه کې ډېر ښکېل دي. یونما په خاص توګه د بشر حقونو د نقص په برخه کې د دوو ادارو لاسوهنو ته ډېر اندېښنه لري چې یو یې د امر بالمعروف وزارت دی او بل هم د استخباراتو ریاست، او په ځانګړې توګه دوی ته په دغه راپور کې اشاره شوې ده. خو اسلامي امارت د بشري حقونو یا یونما دغه راپور ته غبرګون ښودلی او دا یې بې اساسه بللی دي. په افغانستان کې د بشري حقوقو په نامه د یونما راپور حقیقت نه لري. په هیواد کې هیڅ ډول خپل سری وژنو او نیونو ته اجازه نشته. که څوک په خپل سری ډول وژنې او یا نیونې وکړي په خپله مجرم ګڼل کیږي او له شرعي قانون سره به مخ کیږي. په دې مورد د یونما راپور حقیقت نه لري بلکې پروپاګند دی.
یونما وای چې د اسلامي امارات ځواکونو په لسګونه خبریان نیولي او اهلی ډبولی دي. هغوی همداراز وایي چې ګڼ شمېر وګړي د عیش سره د لاس لرلو په تور نیول شوي او وژل شوي دي، خو اسلامي امارات بیا دغه ادعاوې بې بنسټه بولي. پر همدې موضوع بحث هم لرو که چېرې کولی سئ موږ سره پاتې سئ. سیګار په خپل راپور کې لیکلي چې د تیر کال په پرتله سږ کال خوراکي توکو ته د نه لاسرسۍ له امله وضعیت په ښه حال کې نه و. د دوی د شمېرو له مخې تېرو کال نږدې 2 میلیون افغانان خوراکي توکو ته لاسرسی نه درلود چې اوس دا شمېره دوه برابره زیاته شوې ده. کارپوهان وایي نړیواله ټولنه مسؤلیت لري چې د افغانانو لاسنیوی وکړي او پرې نږدي چې اقتصادي وضعیت بحراني شي. د افغانستان په اړه د امریکا د بیا رغونې د څار ادارې سیګار په خپل تازه راپور کې لیکلي چې راتلونکو څو میاشتو کې به په افغانستان کې خوړو ته لاسرسی محدود شي. زیات خلک به په کلیو کې د وچکالۍ خوړو ته د نه لاسرسۍ له امله له لوږې او ناسم وضعیت وکړیږي. سیګار لیکلي چې د تیر کال په پرتله اوس وضعیت څو برابره خراب شوی دی. راتلونکو میاشتو کې به په افغانستان کې په ځانګړي ډول په کلیو او بانډو کې د خوړو د نه خوندیتوب، وچکالۍ، د ناپاکو اوبو او ناروغیو له امله به وضعیت ډیر خراب شي. د امریکا بشري حقونو برخې د اپریل د درې میاشتني راپور له مخې نږدې 2.8 میلیون افغانان عاجلو خوراکي مرستو ته اړتیا لري چې دا شمېر د 2021 کال له مارچ تر مای میاشتو دوه برابره زیات دی. سیګار ویلي 2021 کال کې 2.1 میلیونه خلکو سملاسي مرستو ته اړتیا درلوده چې سږ کال دا شمېره دوه برابره لوړه شوې ده. د خوراکي توکو کمښت په نړیواله کچه یوه ستونزه ده، خو د افغانستان په څیر هیواد چې تازه له جګړې راوتلی له نړیوالو بندیزونو لاندې ده او بیکاري پکې هرې بلې ورځې ته په زیاتېدو ده. کابل کې د ملګرو ملتونو دفتر هم افغانستان کې د بشري ناورین په تړاو خپل اندېښنه څرګنده کړې ده. ملګرو ملتونه په دې وروستیو کې هڅه وکړه چې افغانانو سره د بشري مرستو په برخه کې پیسې راټولې کړي. له هغه وخت وروسته چې طالبان واک ته رسېدلي، افغانستان د اقتصادي، مالي او بشري ناورین سره مخ شوی. اوس نږدې 25 میلیونه وګړي بشري مرستو ته اړتیا لري چې د 2020 کال په پرتله 6 میلیونه زیاتوالی پکې راغلی. نیوکه داده چې افغانستان کې اوسنی ناسم وضعیت د نړیوالو له لورې رامنځته شوی چې په افغانستان اقتصادي بندیزونه لګولي او شتمنۍ د امریکا له لورې کنګل شوې ده. خو څنګه کېدی شي افغانستان کې اقتصادي وضعیت ښه شي؟ د اوسنی حاکم نظام اغه روخانه ستراتیژي او چې تپاغه کې باید دوی هغه ټکی په ګوته کې چې دوی له نړیوالو څخه غواړي او نړیوال له دوی څخه غواړي، هغه د بشر حقوق دي او یا مثلا د ښځو حقوق دي یا د بیان ازادي ده یا هم نور اساسي حقوق دي، په دوی کې باید واضح هغه ټکی روخانه کړي او هغه باید نړیوال ته وښيي تر څو د نړیوالو هغه د مرستو لړۍ بیرته په افغانستان کې تیزه شي. د طالبانو له لوري هم په بانکونو محدودیتونه لګېدلي او پانګوال نشي کولی د فعالیتونو لپاره له بانکونو خپلې پیسې راوکاږي، سره له دې چې اسلامي امارت له پانګوالو غوښتي چې پانګونه وکړي، خو بانکي وضعیت ته په کتو هیڅوک نشي کولی خپلې پیسې بانکونو کې وساتي. په سیمه کې د غرب او شرق تازه رقابتي سیاستونه پر وړاندې باید کابل افیلي دریځ غوره کړي. کاربن وایي د امریکا، چین او روسیې په مشرۍ نړۍ یو ځل بیا دوه قطبي کېدو په لور روانه ده او د افغانستان لپاره مهمه ده چې خپل بې پرېتوب حفظ کړي. په اړه ده چې افغانستان باید په سیمه کې د زبر ځواکونو روان رقابتي سیاستونه له نږدې وڅاري او له غربي نړۍ نه کابل ته سیمه مهمه ده چې ورسره په لوبه کې دی. تازه د روسیې او ترکیې ولسمشرانو ایران ته د سفر کړی دی او امریکا ولسمشر بیا د اسرائیل او سعودي عربستان دوره پای ته رسولې. د اوکراین جګړې او د چین ځواکمنې اقتصادي ودې له سیاسي او اقتصادي پلوه پر لویدیز فشار راوړی او دغو فشارونو یو ځل بیا دې ته لاره واره کړې چې نړۍ دوه قطبي لور ته لاړه شي. کارپوهان وایي ایران ته د روسیې او ترکیې ولسمشرانو، پوتین او اردوغان سفر او سعودي عربستان او اسرائیلو ته د امریکا د ولسمشر بایډن تک هغه څه دي چې د نړۍ د دوه زبر ځواکو هیوادونو ترمنځ په سیمه کې د رقابتي سیاست ښکارندوی کوي. باور دا دی چې د دغو رقابتي سیاستونو له امله نړۍ دوه قطبي کېدو خواته روانه ده چې د یو لوري مشري امریکا کوي او د بل بیا چین او روسیه کوي، او په داسې یو حالت کې کابل باید بې پلوه سیاست غوره کړي. د دوی په باور په سیمه کې د واشنگټن او مسکو رقابتي سیاستونه د افغانستان لپاره زیات مهم دي او باید دغه مسایل له نږدې وڅاري، ځکه افغانستان له سیمې سره په تازه سیاسي او اقتصادي لوبه کې ښکېل کېدونکی دی. نړۍ په یو ډول په بیرته دوه قطبي کېدلو باندې ویشي.
یو لور ته غرب لویدیز د امریکا په مشرۍ باندې او بل لور ته د چین او د روسیې په مشرۍ باندې شرقي هیوادونه او یا هم هغه هیوادونه چې یو وخت کې د اروپا تر استعمار لاندې او یا هم د امریکا تر بریدونو لاندې راغلي دي. په دې جریان کې د افغانستان لپاره تر ټولو مهمه پښتنه او پالیسي په بهرني سیاست کې هغه د ناپیلیتو په سیاست غوره کول دي. امریکا ځي اسرائیل ته او سعودي ته، نو دلته که پیوټن راځي او ترکیه راځي په دې منطقه کې د ایران سره ګوري، دا په خپله ښکاره کوي. همدارنګه که مونږ تاسو ګورو که په ناروې کې د اروپایي ټولنو د خوانه په استازیتوب یو غونډه جوړېږي د افغانستان په هکله، بیا بل مقابل دلته روسیه او منځنۍ آسیا کې دلته په ازبکستان کې یو غونډه جوړېږي په افغانستان لپاره. دا ټول هغه سیاسي رقابتونه دي چې په منطقه کې موجود دي او دا خپله سم د سیاست د منطقې دا کوي، خو دا د افغانستان لپاره ډېره مهمه ده. افغانستان باید دا موضوعات ډېر په دقت سره وڅېړي، تعقیب کړي، ځکه چې موږ سره روسیه او ایران او پاکستان دا نږدې دي په منطقه کې، دوی راسره لوبه کې دي نه امریکا او اروپا. څارونکي وایي له امریکا او روسیې دا تمه غلطه ده چې د افغانستان په ګټه به کار وکړي. دغه هیوادونه خپلې ګټې پالي او د افغانستان په څېر واړه هیوادونه د دوی د ګټو ښکار دي. دوی وایي لازمه ده چې کابل د دوی له خپل منځیو رقابتي سیاستونو له زیان ځان وساتي. دلته که پوتین یا بایدن د افغانستان په هکله که موږ فکر وکړو چې دوی یو داسې یو کار به وکړي چې د افغانستان په ګټه وي، هیڅ وخت نه، بلکې دوی ته همیشه هغه خپلې ګټې معتبره دي او هغه خپلې ګټې په نظر کې نیسي او د خپلو ګټو په لټه کې دي. خو متاسفانه چې ځینې واړه هیوادونه خصوصا افغانستان د دوی د سیاستونو او توتیو ښکار ګرځېدلی دي او ګرځي. له هغې وروسته چې د امریکا ولسمشر بایډن اسرائیل او سعودي عربستان ته سفرونه وکړل او ظاهراً یې په ځینو برخو کې ورسره تړونونه لاسلیک کړل، نو د روسیې ولسمشر هم په سیمه کې د امریکا مخالف هیواد ایران ته سفر پیل کړ او ترکیې ولسمشر هم تهران ته ورغلی چې د درې واړو هیوادونو مشرانو پر مهمو سیاسي، اقتصادي او پوځي موضوعاتو درې اړخیز بحث او خبرې کړي دي. دلته په افغانستان کې د بشري حقونو د وضعیت په تړاو باندې یونما تازه راپور خپور کړی دی چې په کور دننه دغه راپور ځان سره غبرګونونه هم راپارولی دي. دا چې په مجموع کې د یونما راپورونه دلته په افغانستان کې د بشري وضعیت په تړاو باندې تر کومه کچه پورې پر حقایقو ولاړ کېدلی شي، پر همدې موضوع سره په سټوډیو کې د نړیوالو اړیکو شنونکي ښاغلی اظهار الحق حمید دی. سلامونه حمید صاحب، په خیر راغلاست. وعلیکم السلام، تاسو ته ستاسو تخنیکي همکارانو او د شمشاد تلویزیونکو ته سلامونه. حمید صاحب، د یونما راپور څنګه ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو دا داسې اساسي معلومات چې کوم معلومات شیر کړي دي، تقریبا 2116 نفره تر کوم وخت راهیسې چې امارت په اګست کې نظام تغییر سو او راغی، عام خلک وژل شوي دي چې هغه مثلا مختلفو ډلو تروریستي ډلو له طرف نه چې کوم عملیات شوي دي. له هغه نه علاوه 2500 کسان چې دي دا بغیر له محاکمو نه د امارات یا ډیفیکټو سټیټ چې دوی ورته په خپل لیکنه کې وایي د دوی له طرفه وژل شوي دي. همدغسې 300 نفر په دې 2500 نفرو کې اکثریت چې دي دا د پخواني نظام د نظامی ادارو په خاصه د استخباراتو نفرو چې دا وژل شوي دي. او بیا دغه 300 نفر چې دي دا بغیر له شواهدو اسنادو نه دا بندیان شوي دي او شکنجه شوي دي. دا هم په دې کې اکثریت دوی وایي چې دا د مخکني نظام د نظامی ادارو خلک وو. همدغسې 170 نفره تقریبا ژورنالیستان له دوی سره یا مطبوعاتو سره چې کوم خلک ورسره اړیکې لري او کار کوي، هغوی بغیر له اسنادو دي، شکنجه شوي دي، بندیان شوي دي، وهل شوي دي. او د حقوق بشر مدافعین تقریبا فکر کوم 15 کسان په راپور کې اندام لیکلی دي چې هغوی سره د حقوق بشر چې کوم هغه دي هغه نقص شوي دي. زه فکر کوم چې کله چې یو نظام تغییر کوي نو په هغه کې د ډېر تشنج او د ډېر حرج مرج امکانات وي.
داسې لدارې ور کومنګه په پرتله د مخکینو نظامونو تغیر وګورو چې څومره تلفات پیښ شو دغه په نسبت دا ډیر کم دي او بل په دې راپور کې بیرته بیا خوشبینی هم دوی ښکاره کړې ده چې په ډسمبر جنوري کې چې کوم فرمانونه صادر شو د ښځو د حقوقو په مورد د بندیانو سره د وضعیت په مورد همدغسې هغه خلک چې په پخواني نظام کې کار کول سیاسي څیرې وي د هغوی لپاره د هغوی د راتګ لپاره بیرته راتګ لپاره لاره هوارول کمیټه جوړول کمیسیون جوړول نو دا په راپور کې دا هغه څه دي چې تایید شوي دي د امر بالمعروف و نهی عن المنکر او د استخباراتو د لوی ریاست په مورد دوی چې کوم شکایات په دې راپور کې دخیل دي هغه دا ده چې د عامه خلکو په هغه د بیان ازادي د دوی هغه چې کوم اساسي حق ده هغه څه دي متاثره شوي دي د امر بالمعروف و نهی عن المنکر له طرف نه همدغسې د استخباراتو د لوی ریاست له طرف نه چې دا کومو موضوعاتو ته ارقام څه موږ وښول بغیر له محکمې نه د خلکو وژنه همدغسې بغیر له شواهدو د خلکو بیول بندي کول شکنجه کول برخورد ژورنالیستانو سره همدغسې د حقوق بشر دغه مدافعین سي دوی په کلي کلي دي نو دا هغه خبرې دي چې دوی شکایت اوس امیم صاحب مشخصا د یونام راپور کې داسې کوم څه ویل شوي دي چې په کومو برخو کې د اسلامي عمارت له لورې د بشر حقونه نقض شوي دي همدغه مسله چې تاسو ورته اشاره درلوده لکه د ښځو حقوق دي د کار د زده کړو تر څنګ یو سلسله نور مسله چې په خپل سره وژنې دي یا شکنجه کول دي دغه موارد په کوم شخصا نقض شوي دي که نه شته ځینې نور موارد هم چې یونام ورته اشاره کړې ده تر څو دلته په افغانستان کې د اسلامي عمارت تر حاکمېدو وروسته نقض شوي دي زه فکر کوم چې د راپور په اساس چې څه شی موږ وویل او همدغسې تاسې چې اشاره وکړه د ښځو حقوق په دې باندې خو برها موږ خبرې کړې دي نو دا هغه څه دي چې په دې راپور کې دوی ویلي دي او د یو نړیوالې ادارې راپور چې د هغه پر اساس د شواهدو وي دوی نشي کولی چې کوم سرسري داسې یو څه راپور واوسیږي بیا له امارت اسلامي نه او له په اخر کې له نړیوالو نه دا غوښتنه هم کړې ده چې تاسو په خپلو پالیسیانو کې نرمي راولئ مثلا د خلکو سره برخورد یا د نجونو مکتبونه یا د ښځو ماموریت په دولتو یا په حکومت کې دغسې سپارښتنې هم شته او نړیوالې ادارې ته یا نړیوالو ته وبخي هیوادونو ته چې تاسو په دغه اوسني بشري ناورین کې چې په افغانستان کې جریان لري تاسو دغه خپلې همکاري ته دوام ورکړئ که چیرته دغه د امارات د ډیفیکټ کوم سټیټ وضعیت چې ده همدغسې جریان ولري چې نړۍ په رسمیت د نړۍ هیوادونه یې په رسمیت نه پیژني ولې تاسې کوشش وکړئ چې په دا اوسني وخت کې چې په افغانستان کې سخت بد بشري ناورین ده تاسو ورسره خپلې همکاریانې جاري وساتئ دا څه دي چې په دې راپور کې دوی خپاره کړي دي او هغه معلومات چې کوم بعضې د قانون نقض شوی ده او په ضمن کې بعضې سپارښتنې د امارت لپاره او د نړۍ د هیوادونو لپاره بله خو په دغه راپور کې چې دا کوم مسایل شریک شوي د اسلامي عمارت رد کړې ده او غبرګون پکې ښودلې ده دلته که راشو حقایقو ته څومره رښتیا هم دغه راپورونه په حقایقو ولاړ کېدلی شي تېرو نظامونو کې تېر حکومت کې هم همدغسې راپورونه نشرېدل د حقایقو برخه ته کړه وګرځېږو پر حقایقو ولاړ کېدلی شي دغه راپورونه زه فکر کوم چې طبعا یو نظام خو کوشش به کوي چې د خپل حقوقو نه خپل ځان نه دفاع وکړي او تر ډیره بریده پورې دا وضاحت ورکړي چې دلته هغه څه چې د یونما په راپور کې راغلي دا نه دي سوي او شتون نه لري دلته ډیره لابي او کمپاین د امارت اسلامي له طرف نه دا داسې څنګه کولی شي دغه اوسنی وضعیت چې امارت د په اسنادو کې د ډیفیکټو سټیټ یا اتارټیز په نوم باندې لیکل کیږي د ډیجورو سټیټ ته واړوي یعنی نړۍ اکثریت هیوادونه دوی په رسمیت باندې وپیژني
دا غصدی چې ورسره امارات لاس وګریوان ده او د دې لپاره هرگز دغسی راپورونه او دوی به زما په فکر که امارت اسلامی اوسی یا هر یو نظام اوسی که تایید به نکی ولی سی پا دغسی یو مرحله که او دغسی یو پروسیس پروسیجر روان ده چه دوی خوار نړۍ پر رسمیاتو پیزنی نو دغسی راپورونو مخالفت ز فکر کومه چې باید داسی اوسی چه مخالفتی اوسی بل د دې ملکی وګړو په تړاو باندې باندې خناف کې شریکه سیده چې ملکی وګړو په کې خواندي نه پاتې شي داش مې ډېر ملکی کسان ارقام مې خبره کړې دي چې په دغه موده کې چې اسلامي امارات حکم شوی دی تومره ملکی کسان وژل شوی دی رښتیا د ملکی وګړو ژوند څومره خواندي پاتې شوی دی په دغه تیری ولسم میاشت کې څنګه چې ما اشاره وکړه د نظام له تغییر سره بعضی مشکلات وي زه فکر کوم چې د وخت له تیریدا سره چې اوس امارت تقریبا یو کلن کیږي یو څه ناڅه اصلاحات راغلي دي تمرکز کوي ولې ډیر کار ته ضرورت ته تر څو په حقیقت کې دوی وکولی شي چې له دغه بحراني وضعیت څخه ووځي نو د فردي چې کوم د دوی برخورد ټیټ رتبه یعنې هغه اساکر چې دي له خلکو سره برخورد یقینا په دې کې شک نشته چې برخورد هغسې څنګه سې په کار ده په یو باثباته هیواد کې هغسې نه ده او مشکلات وو او شتون لري په دې باندې کار کیږي دوی ته زه فکر وخت و زمان ته اړتیا شته تر څو دوی ټرینینګ عمومي او زده کړه وسي چې له خپلو شهروندانو سره له خپل ملت سره له خپل ولس سره هغه خلک چې دلته په سرکونو په لارو دغه امنیت ساتي هغه ځوانان دوی ته زده کړه ټرینینګ دا خبرې ورکړ سي نو زه فکر کوم چې له وخت و زمان سره به د دوی په برخورد کې یقینا چې بهتري راسي د کومو شواهدو او سروې پر اساس باندې یونما دغه راپورونه خپروي یا نشته ځینې شواهد یا سروې چې دوی ځې دغه راپورونه چمتو کوي یا ارقام خپروي چې ګواکې د بشر حقونو په برخه کې کوم مسایل نقص شوي دي یعنې د کومو شواهدو پر اساس او د سروې پر اساس دغه راپورونه د یونما لور نشریږي زه فکر کوم چې دوی د دې لپاره مثلا د سیاسي چارو خپل ډپارټمنټ لري د حقوق بشر خپل ډپارټمنټ لري د سولې لپاره همداسې دوی په دې کې ډېر زیات کارمندان لري مسؤلیتونه لري په دې کې د ډیټا د ټولونې لپاره دوی خپل سټاف لري څنګه چې یو څېړنه کېږي تحقیقات کېږي هغه ځي ساحو ته ډیټا راټولوي هغه ډیټا چې ده هغه یو ځای کېږي په دې باندې کار کېږي په مرکز ولایتي دفتر کې په مرکزی دفتر کې او بیا د خپل نړیوال مرکزی دفتر سره شریکېږي له هغه نه وروسته چې کله د دې تصدیق او اپروول واخیستل سي بیا دوی خپل دغسې راپورونه شیر کوي یا نشروي د نړیوالو ادارو راپورونه داسې نه وي چې په هغه کې یو نفر یا یو څو نفر یا یو نفر دی عامو تام صلاحیت ولري چې سیزلو وړیا به کوي نه دلته یو ټیم ورک وي او یو اصول وي یو پالیسی وي د هغه جوړې پالیسی پر اساس باندې دغسې راپورونه خپریږي بل اوس لکه څنګه چې تاسو ویلي هر برخې ته دوی خپل ادارات لري خپل کارکوونکي لري یا یو ورک ټیم ده چې دوی په دغه برخه کې کار کوي سره له دې چې دوی دومره دقیق څېړنه کوي کار کوي ښایي بیا څنګه اسلامي امارات دغه مسایل ردولی شي چې ګواکې کوم راپور چې دوی نامه له لورې نشر شوی دی دا پر حقیقه ولاړ کېدلی نه شي یوازې پروپاګند دی څنګه چې ما وویل دا خو د امارت اسلامي حق دی چې دوی له خپلو حقوقونه دفاع وکړي په سیاست کې یقینا دا خو ساينس نه ده چې خامخا چې کومه ډیټا یونما ووایي نو امارت اسلامي دې تایید کړي زه فکر کوم د وخت تقاضا هم دا ده چې امارت اسلامي دغسې راپورونه رد کړي ولې ما تاسو ته وویل چې نړیوالې ادارې خپل اصول او پالیسي لري چې څنګه ډیټا راټوله کی او د کوم اصولو پر اساس باندې دې راپورونه خپاره کی دلته مسؤلیت پذیری ده هر څوک مسؤلیت لري پښتنه ترې کیږي د امارت اسلامي خپله پالیسی ده چې دوی باید سو کې په کوم وخت کې
مطبوعاتو سره سره شریکی مثلا د دې راپور په مورید باندې د دوی جواب منفی ده چې دا سکرنه د امارات له طرف نه دي سوی دا به د امارات د موقف او د سټیټس د ساتلو لپاره زه فکر کوم مهمه وي څنګه مو چې مخکې ورته اشاره وکړه چې دغه د امارات زیات تمرکز به په دې باندې وي چې څنګه وکړی شي چې د نړۍ هیوادونه امارات په رسمیت باندې وپیژني د دې لپاره د دغسې راپورونو نفیسې ده د دوی فکر نه کوي په دغسې فاسد شرایطو کې چې دوی یو طرف ته لګیا دي هڅه کوي چې د رسمیت پېژندنې بحث چې تاسو ورته اشاره درلودله دا د نړیوالو سره پر میز باندې نور راشي او پر دې باندې د هوکړه وشي بل طرف ته بیا دغه ډول راپورونه نشریږي چې بیرته د امارات دغه کوم پالیسي دغه کوم سیاست چې د نړۍ په مقابل کې دوی غواړي چې غوری کړي لږ څه زیانمن کیدلی شي ګورئ داسې داسې عمارت ته خو زه فکر کوم چې بعضې دانشمندان یا پوهان چې دي د دوی له طرف نه مشوره دا وه چې که چېرته عمارت غواړي چې دغه نظام تداوم او پرمختګ او بیا ثبات ته لاړ شي د دې لپاره اولینه خبره دا ده چې له خپل ولس سره تعامل وکړي له ولس سره تعامل دا ده چې ولس ته په احترام او په ارزښت باندې قایله کیدل پنځه څلوېښت کاله یا څلور څلوېښت کاله چې کوم نظامونه راغلي وو هر نظام داسې فکر کول د نظام چارواکو چې موږ باید یو خاص حیثیت ولرو او ولس چې ده دا دومه درجه هغه ده او دا د نیچر او د فطرت خلاف خبرې دي کله چې نظام او چارواکي دغسې یو فکر ورسره پیدا شي بیا باید هغسې نظامونه تغییر عمومي همدا وه چې موږ تاسې په دې کم وخت کې اته نظامونه ولیدل چې تغییر وموندل لنډ جمهوریت وګورئ په جمهوریت کې یو خاص تنظیم غوښتل چې دوی دې په ټول افغانستان باندې تسلط ولري فکر یې د حکومت کولو نه حکومت کول یې غوښتل د خپلو ګټو په خاطر او فکر دا و چې همیشه دوی تسلط ولري په نظام کې ښه پوستونه یا کلیدي پوستونه او ګټې پروژې د هر څه له دوی سره واوسیږي ولې بیا هغه برخورد له ولس سره په هغه کې به واضح ښکارېدل چې دوی د یو ډلې نه استازولي کوي کړنې داسې وي د هغه کړنو په اساس باندې نتیجه چې دومره نظامی قوت سره کیسه داسې شوه اوس امارت اسلامي که چېرته د امارت اسلامي چارواکي په دې فکر وي چې اوله درجه دومه درجه څنګه چې په هندوستان کې څلور قومونه دي یو له ټولو نه عالي ده بیا برهمن لکه چې ورته وایي کشتري ده شودر ده ویش ده نو دغه ویش چې دي دې ته د انسان په سترګه هم نه کتل کیږي یا د هندو مذهب په حساب باندې نو که چېرته دغسې درجې ورکول کیږي او چارواکي ځان له ولس نه بهتره بولي او ولس ته په ټیټه ګوري زه فکر کوم اولین ستونزه خو دا ده چې تر څو دغه ستونزه وي هغه په رسمیت پېژندنه د نورو هیوادونو چې ده هغه هم ډېره بیا هغه نه ورکوي اولین کامیابي لار د امارت لپاره او بیا له هغه نه وروسته د نړیوالو امارت په رسمیت پېژندنه ده د هغه لپاره په کار دا ده لکه څنګه چې مخکې موږ ورته اشاره کړې د وزارت خارجه خپل ډیسکونه لري او د دې لپاره پالیسي جوړونه باندې چې څنګه نړیوالو موږ څه شی غواړي هم اسلامي قانوني چوکاټ واوسیږي او د دغه چوکاټ لاندې داسې یو څه موږ پالیسي غوره کړو تر څو نړیوال له موږ سره تعامل وکړي تر څو چې په خپله پالیسي کې نرمي رانشي نو نړیوال به له موږ سره تعامل نه کوي په رسمیت باندې به عمارت نه پیژني او دغه خبرې چې ما وکړې بیا به زموږ ستونزې همدغسې روانې وي موږ به لاس نیولی وي همدوی ته خیرات غواړو ولس به مو فقیر وي حکومت یا نظام د چا لپاره حکومت خو د ولس لپاره ده که ولس نه واوسیږي نو نظام څوک څه کوي اوس چې ولس په دې حال ده اولین مسئولیت د امارات یا د هر نظام دا جوړیږي چې په دې فکر وکړي چې څنګه ولس له دې بحرانه ووځي دا فقر دا بیچارګي دا بېوزلګي دا اوس چې په دې لارو کوڅو کې وګوري دغه پوډریان دا په ایرونو په اپیومو باندې اخته ځوانان چې هیڅ فکر بعضې وخت داسې خلک وګوري چې دوی دا خو ما پېژندل نو دا ولې دا حالت ولې چې بېکاري کچه بیخي انتها ته رسېدلې ده په داسې یو وخت کې
چارواکي باید متوجه شي هغوی سره دا غم درد پیدا شي تر څو چارواکي د ولس په تکلیف باندې دردمند نه شي اسلامي اساسي کوم اصول چې دي هغه نه پلي کېږي او چې کله دا پلی نه شو زه فکر نه کوم چې زموږ دا ستونزې د حل ټکی پیدا کړي. بل وړاندې تاسو ویلي چې دا د اسلامي امارات د حق کېدلی شي چې باید له خپل ځان څخه له خپل حقوق څخه دفاع وکړي، خو دلته په کور دننه او که په بیرون داسې فکر داسې راپورونه شته چې دلته شکنجي شته، دلته د ښځو حقوق نقض شوي دي، دلته موقت بند پاتې شوي دي، دلته خپل سر وژنې شته دي، دلته د تېر نظام سره تېرې وژل کېږي. دغه هغه مسایل دي چې نړۍ ډېر زیات غواړي چې په دغه مسایلو کې بیا لمن وهي، بیا دغه خبره ډېر زیات تلویه کړي. ښایي که دغسې کارونه دلته په کور دننه روان وي، فکر نه کوي چې دغه دفاع به یو ډول د خلکو په حق ځلې وي. موږ تاسو درګرده ګورو چې د نجونو مکاتب بند ساتل شوي دي، د ښځو حقوق نقض شوي دي. ښایي له دې څخه موږ سترګې پټولی شو. همداسې ده، ډېر ښه ټکي ته مو اشاره وکړه. راځو په ټولو کې د نجونو مکتبونو ته ګوري. موږ په افغانستان کې داسې سیمې لرو چې هغلته ښځې چې دي زمینداري کوي، یعنی کله چې غنم هغه ته حاصلاتو ته ورسیږي دا غنم ریبل چې دي دا ښځې کوي، پنډې جوړوي او ځي کورو ته وړي. په هغه ځای کې له دې ښځو سره نارینه نه وي. همدغسې په غرونو رغونو دشتو کې یوه ښځه یوه جنکۍ رمه سره یو سپی ورسره وي او دا رمه ورسره وي، هیڅوک هم نه وي. پوښتنه دلته دا ده چې آیا دغه ښځه چې په غرونو رغونو کې رمه ورسره ده او دغه ښځه چې دا غنم ریبي او زمینداری کوي، آیا دا ډیره غیر محفوظه ده؟ او که هغه جنکۍ چې مکتب ته ځي یو ماحول جوړ ده، هغلته معلمینې ښځې لري او هلته یو کنټرول ده، یو اداره ده، نو دا هرگز د مقایسې وړ نه ده. یقینا چې هغه حالت بدتر حالت ده. بل طرف ته خبره دا ده چې که چیرته یوه جنکۍ یا ښځه د علم په ګاڼه باندې سنباله وي، یقینا چې موږ به آینده نسلونه مهذب او سویلایزد معرفي کوو، خپل هیواد خپل ولس ته. او که چیرته همدغسې په تیاره کې یوه ښځه پاتې کیږي، زموږ په کلیو په بانډو کې اکثریت ښځې حتی خپله کلمه یې نه ده زده، د کلمې په معنا نه پوهیږي، د الله تعالی وحدانیت رسالت محمدی صلی الله علیه وسلم نور معلومیږي، لمونځ نه ده زده. هغلته موږ مسؤلیت نه لرو چې هغوی لمونځ زده کړي، هغه کلمه زده کړي. صرف دا مسؤلیت ده چې نجونې د مکتب ته نه ځي. دغه یوه ښځه چې تعلیم ونه لري او دا چې شفخانې ته لاړه شي، دا به نه څه پوهیږي زه چیرته لاړه شم. ډیری مشکلات د ښځې له تعلیم نه په محروم پاتې کولو کې موږ ورسره مخ کیږو. ښځه تقریبا فیصدي نفوس یې له نارینهو نه زیاتیږي په افغانستان کې. که ته دوی له تعلیم نه محرومه پاتې کړې، یقینا چې تیاره به راځي او مشکلات به پیدا کیږي. نو دغه نورو موضوعاتو باندې خو موږ ورته اشاره وکړه، مثلا بې له محکمې د خلکو وژنه او بې له اسنادو شواهدو څوک بیول بندي کول شکنجه کول دا اصلا د قانون خلاف ده. که چیرته قانون واوسیږي دا کارونه خو په ځنګل کې امکان لري، یا چیرته چې قانون نه وي یا مثلا څه ډلې ټپلې وي او جنګ جګړې په کې هر څه کېږي امکانات وي. اوس خو یو نظام ده، قانون حاکم ده، دا داسې کړنو اجازه خو چاته نه ورکول کیږي. باید د دې پوښتنه وسي، د دې کنټرول وسي. په راپور کې دغه غوښتنه د امارت اسلامي له چارواکو نه سوې ده چې تاسو په دې باندې یو کتنه وکړئ، تجدیدي نظر وکړئ تر څو دغه کړنې چې دي د کچه راټیټه شي، بلکې نیست ته ولاړه شي، ولې تاسو اوس یو نظام یاستئ. نو خبره دا ده چې څنګه مو چې مخکې اشاره وکړه، خارجه پالیسي چې ده په هغې کې تر څو چې تجدیدي نظر ونیسي د خارجیانو څه غواړي، او د هغوی داسې پوښتنې خو نه دي چې هغه غیر مشروع دي. د نجونو د مکتبونو خبره ده خو څه بده خبره نه ده. مثلا د مطبوعات ازادي، د میډیا ازادي،
تر په یو چوکاټ کې پدې کې کوم مشکل نشته نو دغه سی بازی کړنی چې دی دا په کار دی چې امارت اسلامي او کې ترسو دغه لار حوارسي او امارت اسلامي په تدریجي ډول باندې هغه ځای ته ورسیږي چې نړۍ یا د نړۍ هیوادونه په رسمیت باندې وپیژني. ډیر زیاته مننه ژوند سي حمیم صدا شو سره تاسو نه خیر سمنه ته نړیوال چرشنو کې خغله اظهار الحق حمیم چې موږ سره بحث کړ اوس د ما تر دې مرسته خبرونه ده باندې خرغلس خبرونه دوام ته تبارانه چار وزرا سرپرست وزیر د پاکستان د سوداګری انرژي وزارت پرستلانو او مال پلاوی سر لیدلې دی په غنا سکه د دوړې ودون ترمنس په سوداګری ترانزیت د افغان مسافر د ستونزو په هواري او د ویزو د فارکړې په برخه کې د لاخه اسانتي ورمنځ کولو په اړه بحثونه شوه. پاکستانی پلاوی ډاکټر خدلای چې هیوادې د افغانستان سره د غوړه سوداګری زی راکړې ورکړې او د برخنا د تولید په برخه کې پنګونې تشمنده راغلی پاکستانی پلاوی سره د کتنو په دوام د بهرنۍ چارو وزارت سرپرست وزیر امیر خان متقی لیدلی دی. په دغه کتنه کې امیر خان متقی د دواړو هیوادونو ترمنځ د غوره سوداګریز اړیکو پر رامنځته کولو، اقتصادي پرمختګ، د افغان مسافرو په ستونزو او د پاکستانی ویزو په برخه کې د اسانتیا پر رامنځته کولو بحث او خبرې شوې دي. نن د بهرنۍ چارو له وزیر مولوی امیر خان متقی سره د پاکستان د سوداګری وزارت معین محمد صالح محمد فاروقی، د انرژي وزارت معین راشد محمود او مال پلاي وکتل. په ناسته کې د سوداګرۍ پر پراختیا، ترانزیت او بوري نقطو کې موجود ستونزو پر حال، د ویزو پر تسهیل، د تګ راتګ پر مهال د افغان مسافرو د ستونزو پر هواري او دې ته ورته موضوعاتو خبرې وشوې. راغلی پاکستانی پلاوی ډاډ خودلی چې هیواد د افغان سوداګرو ته د ترانزیت او سوداګرۍ په برخه کې د خاص انتیاو او امکاناتو پر رامنځته کولو ژمن دی او چمتو دی چې د افغان پانګوالو سره په ګډه د افغانستان دننه د برېښنا د تولید په برخه کې پانګونه وکړي. ناسته کې د پاکستان د انرژي وزارت معین ښاغلی راشد محمود وویل چمتو یو له افغان پانګوالو سره په ګډه افغانستان کې د برېښنا پر تولید پانګونه وکړو او راتلونکي کې دغه برخه کې د ډبرو سکرو پر ځای مستقیما له افغانستان څخه برېښنا وارده کړو. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر پاکستانی پلاوی ته ډاډ ورکړ چې اسلامي امارات د ټولو ګاونډیو هیوادونو سره د غوره سوداګریز اړیکو تشمن دی. اقتصادي شنونکي په دې باور دي چې د پاکستان هیواد سره په سوداګریز برخه کې ورستۍ هوکړې د هیواد په زیان دی او غوښتنه دا ده چې افغان حکومت د پاکستان هیواد سره په هر اقتصادي هوکړې کې محتاطانه عمل وکړي. خدا لاسلیک یعنی کوای شي چې پندای ته همداسې لاهور ته کراچۍ ته د افغانستان موټر کولای شي چې لاړ شي. افغانستان تقریبا صادرات یو 15% دی، 80% د پاکستان نه مونږ ته مواد راځي. نو پاکستان موټر کولای شي چې مزار ته او د افغانستان ګوټ ګوټ ته لاړ شي. په دې کې مونږ زیان یو، مونږ زیان من یو. یعنی هغه لاسلیک یا تفاهمنامه چې دوی سره لاسلیک شوله هغه د افغانستان زیان ده، چې 80% دوی موټر راځي دلته او 40% زمونږ هلته ځي. د ویلو ده چې تیره ورځ پاکستانی پلاوی د هیواد د صنعت او سوداګرۍ وزارت د مرستیال سره هم ناسته کړې وه چې په ناسته کې پریکړه شوې وه چې افغانستان د هند واګه بندر له لارې په آزاد ډول صادرات کولی شي او د ډبرو سکرو قیمت به په خپل حال وي. همداراز په کتنه کې پریکړه شوې وه چې د تورخم او بولدک لارې به په اونۍ کې 24 ساعته او د غلام خان ډنډې پټان او خرلاچي لارې به هره ورځ 12 ساعته پرانیستې وي. راغلاست په دې وروستیو کې د سیمې هیوادونو ترمنځ یو سلسله سفرونه ترسره شوي دي چې تازه د روسیې ولسمشر د ایران ولسمشر له سره لیده کته کړې دي. دا چې بیا اخیز بیا په سیمه څه کېدلی شي، پر افغانستان څه کېدلی شي، پر همدې موضوع سره د سکبلارې د سیاسي چارشنو کې ډاکټر عثمان ترکی دی. سلامونه ترکی، څه وخت په خیر؟ تاسو ته او ستاسو د تلویزیون لیدونکو ته سلام وړاندې کوم. هو د بل ترکه سه باسه لدې پیلو چې د روسي ولسمشر په دغه اساس شرایطو کې چې په اوکراین کې جګړه سره اخته ده، دلته د ایران او د امریکا ترمنځ اختلافات شته، ایران ته سفر کړی دی، فکر کوي دغه سفر په کومه موخه باندې ترسره شوی؟ د پوتین مسافرت په دغه سه حال او احوال کې چې په سیمه کې د امریکا او د ناتو د قواو د وتلو سره هم مهال
یو ستراتیژیک ناانوالی رامنځته شو و دغه ستراتیژیک ناانوالی کې زیاتره د سیمې هیوادونه ګټه پورته کړه. له همدې کبله روسانو ته دا انګیزه ور په برخه شو چې کولی شي په اوکراین باندې یرغل وکړي. د دې لپاره چې امریکا او ناتو د جګړې د دوام اراده په افغانستان کې نلري او حتی د عراق د خپل عسکر مخکې ایستلی و، نو په دې حساب زه فکر کوم چې روسیه غوښتل چې په سیمه کې هغه امنیتی خلا دکه کی چې وروسته له دې چې امریکا او ناتو د سیمې نه د خپلو عسکرو د وتلو په اړه تصمیم ونیو هغه اکمال شي. نو زه په دې کې شک نشته چې روسیه بل اراده هم درلوده. تاسو معلومه ده چې روسیه او ایران د سخت اقتصادي بندیزونو سره مخ دي او روسیه غوښتل چې په سیمه کې ځینې اقتصادي انډیوالان ځان ته راپیدا کړي او تر یوې اندازې پورې په دغه برخه کې بریالی هم وشو. د دې لپاره چې د ایران سره یو تلون چې بیه یې تقریبا 30 میلیارد ډالر ته رسیږي لاسلیک. په هر حال د روسیې د پوتین سفر په سیمه کې له بلې خوا ویلی شو چې د بایدن د سفر په غبرګون کې ترسره شو. بایدن سفر چې مخ کې منځنی ختیځ ته مسافرت وکړ او په دغه مسافرت کې د اسرائیل او سعودي عربستان د لیډرانو سره د مشرانو سره لیده کته وکړه او په هغه کې عربي هیوادونو ته په ځانګړې توګه اطمینان ورکړ چې امریکا نه غواړي چه د خپل عدم حضور په بنسټ باندې ځینې هیوادونو ته په ځانګړې توګه روسیه او چین ته دا انتباه ور په برخه کې چې امریکا سیمې ته شا علولی او نه غواړي چې منځنی ختیځ په چارو کې رغنده رول ولوبوي. نو د پوتین مسافرت هم بله کرکې صاحب، اوس دلته یوه پوښتنه چې پیدا کېدلی شي هغه دا ده چې د روسیې د ولسمشر سفر ایران ته او تر څنګ یې د امریکا د ولسمشر منځنی ختیځ ته د سفرونو ترمنځ فرق څه کېدلی شي؟ تاسو وړاندې مو ویلي چې ایران او په روسیې باندې اقتصادي بندیزونه ډېر زیات لګول شوي دي، چې بیا برعکس چې په عربستان او سعودي کې د امریکا ولسمشر په یو سلسله اقتصادي مسایلو باندې هوکړې ته نږدې شوي ول او هوکړې سره کړې دي. د دغه سفرونو توپیر څه کېدلی شي؟ روسیه او ایران هم غواړي چې دغه اقتصادي بندیزونو د منحل کېدو په لټه کې شي که نشته ځینې نور مسایل؟ ګورا پوتین په دې باندې اړه شو چې د اردوغان سره د ترکیې له ولسمشر اردوغان سره کتنه وکړي او تاسو معلومه ده د ترکیه د ناتو یو مهم غړی دی او د ناتو سره په ځینې مواردو کې اختلاف هم لري. پروسه شکاله ترکیه غوښتل چې د روسیې نه الوتکې راونیسي، اما د امریکا له مخالفت سره مخ شو. همغه سي ترکیه د اروپایي اتحادیې د غلیتوب په اړه اختلاف لري. نو پوتین په دې پدې اړه شو چې ترکیه د تعاسوي چې خپل علیزه د یو منځګری په توګه د
د روسیه او اوکراین حکومت ترمنز چټک کی او البته خو پوتین په دې باندې اړ شو چې د غلو دانو د صادرولو په برخه کې تاسو په معلوماته چې په د اوکراین په بندرونو کې د شل مليون تن غلو دانو تر پلوکاش لاندې ده باندې شوي او پوتین ترکیه په دې وسول چې دغه غلو دانو د صادرولو په برخه کې له روسیې سره مرسته وکړي. ډېر امکان لري چې دغه غلو دانو په راتلونکي وختو کې د بحیرې اسود له لارې نورو هیوادونو ته صادر شي. له بلې خوا ترکیه د هغه اقتصادي بندیزونو سره خپل مخالفت مخکې ښودلی چې د لویدیځو هیوادونو لخوا د ترکیې د روسیې په اړه تنظیم شوی و. دا روسیه لپاره شین چراغ دی چې روسیا کولای شي فکر وکړي چې کولای د ترکیه سره اقتصادي خالي کې پرولای شي. بله له بلې خوا ترکیه د روسیه سره سوریه په اړه یو څه اختلاف لري. اختلاف ودی مانا چه که سره اختلافات باندې به موږ غږیږو چې بشتا پسې مې کې په نړۍ کې دا اختلافات به د سلام علیکم دلی شي. تازه ایران هم په دغه لیدنه کې چې د روسیې ولسمشر پوتین سره تر سره کړی دا د لیدنه کاته کړی دی د روسیې له لوري پر اوکراین باندې برید استایل دی ویل دی چې په دغه برخه کې دا کار خشه دی چې روسیې پر اوکراین باندې برید تر سره کړی دی. فکر کوي چې ایران او روسیه خپل منځونو کې کومه نوې لوبه ده چې دغه لوبه لوبول غواړي یو بل ته افرینین ورکوي چې ګواکې په سیمه کې دغه شته نامنه یا دغه کوم اقتصادي بحران چې رامنځته شوی دی دا د روسیې او د اوکراین د جګړې له کبله دی. ولې ایران دغه کار استایلی دی؟ دواړه هیوادونه چې پوتین هغوی له مشرانو سره وکتل د اوکراین په برخه کې تر یوې اندازې پورې په یو واحد دریز ولاړ دی. ترکیه د اوکراین په اړه د جګړې په پلویتوب قرار لري، اما ایران زیاتره د اوکراین په چکله کې ایران روسي مقاماتو ته پوتین ته شین چراغ ښودلی. په مطبوعاتو کې هغه هرکلی چې د خامنه‌ای لخوا پوتین ته وشو هودل کې چې په هغه کې خامنه‌ای په خپل وینا کې پوتین ته ویلی چې تاسو که د اوکراین په چکله کې پیشدستی کړی نه وای دا احتمال موجود بو چې ناتو د جګړې نوښت په لاس کې واخلي او پر روسیه باندې برید وکړي. او خامنه‌ای اضافه وکړه چې د ویدیسوال قطعا نه غواړي چې یو پیاوړی خپلواک روسیه سیاست او دیپلوماسي میدان ته ورګډ شي. نو په دې بنسټ باندې زه فکر کوم چې روسیه د اوکراین په چکله کې دواړو هیوادونو د ترکیه او ایران له څه چې غوښتل ترلاسه کړي. او له بلې خوا پوتین په دې باندې اعلان شو چې د ایران سره د څلوېښت میلیارد ډالر په بیه یو چلون د ګازو پټرول
په اړه یو تلون لاسلیک کی. روسیا ژمنه وکړه چې ایران ته د ګاز او پټرول د صادرولو په برخه کې نلیک او یا پاپلاین د غازولو په برخه کې مرسته وکړي، او له بلې خوا د ایران د ګاز د استخراج په برخه کې پراخ امکانات ایران ته ورکی. نو د ایران مسافرت د پوتین مسافرت په ایران کې یو ګډیالای مسافرت وو، او هغه پیغام چې پوتین غوښتل لویدیز هیوادونو په ځانګړې توګه امریکا ته وړاندې کړي، هغه پیغام تر زیاتې اندازې پورې ترسره شو. بله، اوس تر کیسې دغه پیغام چې تاسو ویلي د روسیه او د ایران ترمنځ دغه کوم مسایل باندې چې بحث شوی دی، کومې هوکړې چې شوی دي، دلته د روسیه هدف او د ایران هدف څومره امریکا ته زور ښکاره کول دي چې ګواکې دغه ابر قدرتونه کولی شي خپل منځونو کې هم سره تفاهماتو ته ورسیږي، ځینې پر داسې پرېکړو باندې ورسیږي چې ممکن امریکا ته د اقتصادي بندیزونو په برخه کې څه اړتیا پیدا نه شي او دغه بندیزونه دې نادیده ونیول شي. دلته د امریکا ته زور ښکاره کولی شي او که نشي کول، دغه مسایل پکې څومره مطرح دي چې روسیه او ایران امریکا ته خپل زور ښکاره کړی دی؟ امریکا او روسیه ترمنځ تقابل او تصادم څه فکر کوم چې ادامه لري. روسیه غوښته چې دغه مسافرت له لارې ځان د هغه دیپلوماتیک او سیاسي او اقتصادي انزوا نه چې د لویدیځو هیوادونو لخوا ورباندې تپل شوي وژغوري، او تر یوې اندازې پورې په دغه برخه کې بریالی شو. او بایدن په خپل مسافرت کې چې په چرق میانه کې وکړه، عربي نړۍ ته دا پیغام ور ولېږه چې امریکا قطعا نه غواړي چې په سیمه کې د قدرت او استراتیژیک تعادل خلا رامنځته شي. امریکا په سیمه کې همیشه حضور لري او نه غواړي چې دغه خلا نه زیاتره روسیه او چین په خپل ګټه استفاده وکړي. نو په دې بنسټ باندې فکر کوم چې د امریکا او روسیه ترمنځ هغه مخکنی تقابل چې د سړه جګړې په وخت کې موجود بو بیا راژوندی کیږي، او رقابت ان تر افغانستان پورې ادامه امکان لري چې ولري. اما دا چې په دغه رقابت کې په دغه سیالۍ کې کوم یو برلاسی مومي دا معلومه نه ده. د دې لپاره چې دغه تور مسایل اوس مهال د اوکراین د جګړې سره په تلاو مطرح کیږي، آیا روسیه کولی شي چې بشپړه اوکراین ان تر اوکراین پلازمینې پورې تر خپلواکۍ لاندې ونیسي، او یا دا چې د اوکراین د جګړې په اړه هغه څه چې ما مخکې ویل د ترکیې د منځګړي توپ په بنسټ باندې د جګړې د خروج دپاره لارې چارې لټوي. په هر حال د روسیې او امریکا او لویدیځ ترمنځ بله تر کې صرف کزما آواز اورې مهرباني وکړه په روسیې کې اغیزې پر افغانستان او تر څنګ پر سیمه باندې که راته وایي چې څه اغیز درلودلی شي. مهرباني. اغیز په سیمه او بخصوص په افغانستان باندې څه کېدلی شي که چیرې ایران او روسیې د امریکا رقابتونو او د نړۍ د سیمې رقابتونو په ډګر باندې بدلیدونکي اوسیږي، حتما سیمه به ترې متضرر کېدلی شي. په افغانستان او په سیمه باندې به اغیز څه وي؟ افغانستان البته د روسیې
د امریکا له بلې خوا د سیالي په محور کې قرار لري. البته په دغه سیالي کې نه یوازې دغه دواړه زبرقدرتونه بلکې د سیمې نورو هیوادونه هم ګډون لري، برخه اخلي. نو زه فکر کوم چې وروسته له دې چې امریکایان خپل عسکر د افغانستان نه ویستله، په سیمه کې رقابت لا زیاتی بنه غوره کړه. نو زه فکر کوم چې په دغه رقابت کې زیاتره چین امکان لري چې برلاسي ولري. د دې لپاره چې چین د افغانستان ګاونډي هېواد دی او له بلې خوا د خپل پیاوړی اقتصاد پر بنسټ باندې کولای شي چې د افغانستان په اقتصادي ساحه کې پیاوړی او رغنده رول ولري. څنګه داسې انتبا اخیستی شو چې افغانستان ترکه سب ډېره زیاته مننه مننه ژوندی اوسې مننه ډېره مننه. د سیاسي چارو شنونکي ښاغلی ډاکټر عثمان ترکه چې موږ سره بحث وکړه راګرځو د خبرونو دوام ته. پر فیسبوک د سلام امارات اړوند رسمي پاڼې تړل شوې دي. د ملي راډیو ټلویزیون مشر ویلي چې فیسبوک یې رسمي اړوند پاڼې تړلې دي. دا رسمي پاڼې چې تیر نظام کې د فیسبوک لخوا تایید شوې وي او سلګو نظر تعقیبونکي لرل څه باندې 12 میاشتې د امارات په واک کې وي چې بالاخره وتړل شوې. پر فیسبوک د اسلامي امارات اړوند نږدې ټولو ادارو رسمي پاڼې چې جمهوریت کې فیسبوک تایید کړی وي نه موندل کیږي. د ملي راډیو ټلویزیون مشر احمد الله وسیق ویلي چې پر فیسبوک د دغې ادارې پښتو او دری رسمي پاڼې او د انستاګرام اکاونټ د فیسبوک ادارې تړلې دي. احمد الله وسیق د فیسبوک ادارې دا ګام د ټولو رسنیو اصولو او بیان ازادۍ خلاف بللی دی. د ملي راډیو ټلویزیون پښتو او دری فیسبوک او انستاګرام پاڼې د فیسبوک د ادارې له لوري د نامعلومو دلایلو له امله تړل شوي دي. د فیسبوک ادارې دا کار د ټولو رسنیزو اصولو او د بیان د ازادۍ خلاف عمل دی. ملي راډیو ټلویزیون یو ملي نهاد دی، د ملت غږ او د خلکو رسنۍ ده او یوازې هغه څه پکې خپریږي چې ولس یې غوښتنه کوي. وسیق له فیسبوک ادارې غوښتي چې رسنیزو اصولو ته په پام د بیان ازادۍ ته ژمن پاتې شي او د ملي راډیو ټلویزیون پاڼې خلاصې کړي. ملي راډیو ټلویزیون د خلکو د رسنۍ په توګه چې تل یې د خلکو غږ ته پوښښ ورکړی پر خپل موقف ټینګار کوي او له فیسبوک کمپنۍ څخه غواړي چې رسنیزو اصولو ته په پام سره د بیان ازادۍ ته ژمن پاتې شي او د ملي راډیو ټلویزیون ټولنیزې پاڼې ژر تر ژره خلاصې کړي. دا پاڼې نږدې 12 میاشتې د اسلامي امارت په واک کې وي چې وروستیو کې د ملي راډیو ټلویزیون له لوګو د افغانستان د رنګه بیرغ پاک او لوګو یې بدله شوه. هغه وخت یې د ټولنیزو رسنیو د فعالانو توند غبرګونونه راوپارول. د ملي راډیو ټلویزیون سره هممهاله د باختر دولتي خبري آژانس فیسبوک پاڼه هم تړل شوې ده. باختر د فیسبوک په دغه کار نیوکه کړې او دا یې د بیان ازادۍ سلبول یاد کړي. باختر خبری آژانس د اطلاع رسونې 20 کال مخینی په لرلو د فیسبوک ټول اصول او قوانین په نظر کې نیولي او یوازینی هدف یې پر وخت دقیق او هر اړخیز اطلاع رسونه ده. د فیسبوک دغه کار د افغانانو څخه د ازادۍ حق اخیستلو په معنی ده. هیڅ څوک یا اداره نشي کولی چې افغانستان کې ازادي سلب کړي. نو د باختر خبری آژانس رهبري له فیسبوک ادارې غواړي چې رامنځته شوې ستونزه ژر حل کړي. اوس به ولیدل شي چې د فیسبوک اداره د ملي راډیو ټلویزیون او باختر آژانس د رهبرۍ غوښتنو باندې غور کوي، بې ځوابه یې پرېږدي او که تړلي اکاونټونه بیرته خلاصوي. روسیه له وروستیو زلزله ځپلو سره د څه باندې 20 تنه خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته وکړه. روسیه ژمنه کوي چې له افغانان سره به د مرستو لړۍ په راتلونکي کې هم دوام پیدا کړي. اخوا په پام کې ده چې دوړه لوري د ازبکستان په راتلونکي غونډه کې هم ګډون وکړي او د افغانستان د بعد بشیر وضعیت په کنټرول کې مرسته وکړي.
د روسیې هیواد د مرستو یوه بله جوپه هیواد کې د وروستیو طبیعي پیښو له زیانمنو سره د مرستې په موخه کابل ته راورسېده چې پکې 23.5 تنه خوراکي او غیر خوراکي توکي شامل دي. 23.5 تن مواد خوراکي و غیر خوراکي د ای تیاره بود و ای سلسله کمک های بشر دوستانه از یا ادامه داره. کابل که در روسیه سفارت مرستیال ده دغم رستو ده تسلیمه پر محال و ویل چه در روسیه ده بشر دوستانه مرستو پلر که به راتلون که اونه هم یو جوپه چه به حقی که به 50 تن خوراکی او غیر خوراکی توکی شامل وی کابل تراشی. در روسیه ده سفارت مرستیال وی چه یاد حیوات ل افغانستان سره په سیاسی و اقتصادی برخی که همکاری تا لیوالتیا لری او راتلون که اونه به ده دوارو حیوادونو استازی په تاشکند که خبر اتری ولری. در هفته آینده یک کنفرانس در تاشکند باید برگزار شود و در این کنفرانس نمایندگان روسیه و افغانستان اشتراک خواهند کرد. پیخو تا ده رسیدو پا چارو که ده دولت وزارت وی چه ده پکتیکا او خوست به وروسته ی زلزلو که شوخا چلویخ تنر تپیان او ده یاد وزارت مرستندوی دلی ده مرستو پا موخ سیمی تا لگل شویدی. متاسفانه التا موگا سلویختو کسان و شاوخوا زخمیان لرو او شهیدان نشته. دزید حوادث وزارت تخنیکی تیمونه سایت تللی دی او غوی هلته خپل کار شروع کړی ده. هیواد که دمرستو دویش پتراب بیادا اندخنی همشته چی تر دیر زیانمن و او بیوزلو تن نرسیگی او ده اسلامی امارات لی اروند ادارات و غختلکیگی چی پا دقی برخی که جدی پاملره نوکری. ای حتما شک تردیدای وجود داره، همیشه حق و اقدار نرسیده یا از طریق وکلای گذر که رابطه سالاری بوده یا از طریق خود کسایی که از طریق امارت توزیع شده. اکثر مردم ها گفته که به وابستگانشان رسیدن. دچار شنون که وایی پداس حال که چه هیواد ل اقتصادی ناورین سر مخده بهرانه مرستی باید پرینشی خود دیتر چنگ ورده کاری فرصتونه او زمینه هم برابرشی چه به اگد محال که تریگر تپورت کری. په پکتیکا او خوست ولایتونو کې د زلزلو او په هیواد کې د وروستیو طبیعي پیښو په هکله ګڼو خیریه بنسټونو او بهرنیو هیوادونو له افغانستان سره مرستې کړي. خدا چې دغه مرستې څومره ته رسیږي. طبیعي پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت هم په اړه معلومات نه لري. فیصل فیضان، شمشاد نیوز، هوایی ډګر. په پکتیکا او خوست کې زلزله ځپلو سره د مرستو لړۍ دوام لري. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت وایي چې ګڼو سیمو ته یې مرستې رسولې دي او د مهال هم دوام لري. خو د زلزلې او سیلابونو ځپل شوي کورنۍ وایي چې هېڅ راز مرسته ورسره نه ده شوې او نه یې سیمو ته د سروې ټیمونه اتللی دي. سره له دې چې په پکتیکا او خوست کې زلزله ځپلو سره د مرستو د ویش لړۍ دوام لري، خو ځای اوسیدونکي د مرستو څخه رضایت نه لري. دوی وایي کومې مرستې چې په ګیان کې له زلزله ځپلو سره شوي بسنه نه کوي، له نړیوالو بنسټونو او حکومت څخه د نورو مرستو غوښتنه کوي. د کومې مرستې چې ګیان ته رسېدلی دي دغه کفایت نه کوي، ځکه چې په ګیان ولسوالۍ کې تلفات زیات واوښتي دي. نو شته حکومت او نړیوال بنسټونه هغه موسسې نه غوښتنه دغه ده چې دوی دغه موسسې هغه مرستې نه راوسغوي تر څو خلکو ته ورسېږي. دغه شته مرستې چې کوم راولې دغه کفایت. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت مسؤلین وایي چې د پکتیکا او خوست زلزله ځپلو سربیره یې وروستیو سیلاب ځپلو سره هم مرستې کړي دي. دوه ورځې مخکې چې کومه زلزله په پکتیکا او خوست ولایت کې سوې وه، هغو متضررینو ته په 14 لاریو کې بار خوراکي او غیر خوراکي مواد د خوست نړیوال هوایی میدان څخه استول سوي دي چې 13 ورځې په بلد سیمو کې توزیع سوي دي. دا په داسې حال کې ده چې په پکتیکا او خوست ولایتونو کې زلزلو زرګونه بابا کورونه ویجاړ کړي، له زرو زیات کسان مړه شوي، څه باندې 3000 نور ټپیان شوي او دا مهال پرته له سرپناه ژوند تېروي. د بشر حقونو په تړاو د یونما راپور پروپاګندای د اسلامي امارات وینځبیلو مجاهد وروسته له هغې د غبرګون ښودلی چې یونما تېره ورځ د بشر حقونو په تړاو خپل کلنی راپور وړاندې کړ. مجاهد ویلي د بشر حقونو دغه راپور له حقیقته ډېر لرې دی. مجاهد زیاتوي چې هېواد کې هېڅ ډول خپل سرې وژنې او نیونې نشته او هېڅوک د دې کار اجازه نه لري. هغه ویل که څوک په خپل سري ډول وژنې او یا نیونې وکړي مجرم ګڼل کېږي او له شرعي قانون سره مخ کېږي.
د برښنا شرکت او د ترکمنستان او چالیک ترکی کمپنۍ ترمنځ درې ورځې غونډه وشوه. د دغه غونډې په پای کې د اندخوی شبرخان او پلخمري 1500 کیلو ولټه مزي د لیک پریکړه وشوه. دغه مزي به له ترکمنستان، افغانستان او پاکستان ته ولېږدل شي. په دې ناسته کې د نور الجهاد سب سټېشن پروژو په اړه مهمې پریکړې هم شوې دي. هغه پر برښنا شرکت بیا نیوکې دي چې اوس هم میلیونونه افغانۍ د صادراتي برښنا له پلوه پوروي دي. یا نموای افغانستان کې د داعش ډلشتون زیات شوی دی. د ملګرو ملتونو هغه راپور چې تېره ورځ خپور شوی پکې راغلی چې افغانستان په شمال او ختیځ کې د داعش ډلشتون زیات شوی دی. ملګرو ملتونو په دغه رپورټ کې لیکلي چې هر څه له نږدې څاري او د افغانستان د اوسني وضعیت په اړه اندېښنه لري. تر دې وړاندې هم یو شمېر لویدیځو هېوادونو او نړیوالو بنسټونو ادعا کړې وه چې افغانستان کې اوس د تېر په پرتله ترهګریزې ډلې په ازاد ډول فعالیت کوي. ځینو ګاونډي هېوادونو خو دا اندېښنه هم څرګنده کړې چې که افغانستان ناامن شي نو ټوله سیمه به ورسره بې ثباته وي. خو سلم عمارات ټینګار کړی چې هیچا ته اجازه نه ورکوي چې له افغان خبرې نورو هېوادونو ته ګواښ پېښ کړي. یونیسف له ډیری هغه ماشومانو سره مرسته کوي چې په وروستیو زلزلو کې زیانمن شوي دي. یونیسف خبر ورکړی چې اوس مهال 190 زره هغه ماشومان د دوی له مرستو ګټه اخلي چې په پکتیا، پکتیکا او خوست ولایتونو کې زلزلې ځپلې دي. د ماشومانو د ملاتړ دغه اداره وایي چې هڅه کوي له خپلو همکارانو سره په ګډه له ټولو زلزله ځپلو کورنیو سره مرسته وکړي. په تېرو زلزلو کې شاوخوا 360 زره کسان زیانمن شول چې نږدې 190 زره پکې ماشومان وو. په دغو زلزلو کې کابو 1550 ماشومان مړه شوي دي او نږدې 250 نور ټپیان دي. دغو زلزلو له ځان سره نور ټاکنو هم درلودل چې تر اوسه دوام لري او دوه ورځې وړاندې هم همهغه سیمو کې زلزله شوې وه. شپږ نوي سلنه افغانان هند خپل ملګری ادبي د یوې سروې له مخې چې اروپا کې یوې رسنۍ راپور ورکړی دی چې پکې شاوخوا 9.5 سلنه افغانان په دې نظر دی چې هندوستاني ملګری هېواد دی. بلکې چې دغه سروې د عامو افغانانو ترمنځ شوې ده. په یاده سروې کې ویل شوي چې 8.5 سلنه افغانان په دې نظر دی چې د امریکایي ځواکونو له وتلو وروسته چین او پاکستان طالبانو ته طالبان دې ته واڅول چې واک ترلاسه کړي. هند د افغانستان نږدې ملګری هېواد دی او اوږدې مودې راهیسې کلتوري او تاریخي اړیکې لري. د دفاع سرپرست وزیر اریوب زازی کې د دیوران کرښې له ځینو سیمو لیدنه وکړه. مولوي محمد یعقوب د پکتیا په اریوب زازی کې د دغې لیدنې پر مهال ویلي چې اسلامي امارات له ټولو ګاونډیو هېوادونو سره ښې اړیکې غواړي. منصور قل اردو دغه راپور ورکړی او ویلي دي چې مولوي یعقوب زیاته کړې چې له ګاونډیو هېوادونو هم غواړي چې له افغانستان سره ښې اړیکې وپالي. هغه ویلي افغانستان پر نورو هېوادونو برید نه کوي او نورو هېوادونو ته هم اجازه نه ورکوي چې د افغانستان پر خاوره برید وکړي. د تخار پولیسو یو تن د درو نورو د ټپي کولو په تور نیولی دی. بلکې چې دغه پیښه تېره شپه شوې او د ختیځې پروژې اړوند یوې کورنۍ په لفظي شخړه کې دغه پیښه شوې. نیول شوی کس له لفظي شخړې وروسته خپله میرمن، خور او وراره د چړو په وهلو سخت ټپیان کړی دی. دغه کس د پیښې له سیمې په خپل موټر کې تښتېدلی و. خو د تخار ولایت د څلورمې امنیتي حوزې د منصوبینو په هلو ځلو بېرته نیول شوی دی. قضیې اړوندو مسؤلینو ته سپارل شوې ده او له نیول شوي کس یې لومړنۍ څېړنې پیل کړي دي. په تېرو درې اونیو کې د زلزلې له امله 3003 ناروغان ایمرجنسي روغتون ته استول شوي دي. ویل کېږي چې دغه ناروغان تر ډېره د پکتیکا د برمل ولسوالۍ دي. ایمرجنسي روغتون په خپله چیره پاڼه لیکلي چې دغه کسان د تېرې میاشتې تر زلزلې وروسته یې درملنه شوې ده. ایمرجنسي روغتون وایي اوس هم د زلزلې له امله په بېلابېلو سیمو کې له اغېزمن شویو سره د روغتیایي خدمتونو همکاري کوي. د پکتیکا په وروستیو زلزلو کې له زرو زیات کسان مړه شوي دي او اوس هم د دغې زلزلې ټکانونه شته دي. په جوزجان کې وزارتونه په خوراکي په کولرا ناروغي اخته شوې دي. د جوزجان ځایي روغتیا مسؤلین وایي چې د دغې ناروغۍ له امله 12 تنه تر دې مهاله مړه شوي دي. د جوزجان ولایت د روغتیا ریاست وایي چې کولرا یا شدید دسترسي په دې ولایت کې 12 تنه مړه کړي دي او شاوخوا 1000 نور کسان پرې اخته شوي دي. ډاکټر خالص قادر وایي چې له یاد کسانو 2640 ناروغان تر جدید درملنې لاندې دي چې د ځینو روغتیا وصیت نظر دی.
پیواد کې د کورونا پیښو زیاتېدو سره یو شمېر روغتونونه بېرته فعال شوي دي او په ځینو کې اضافي بسترونه جوړ شوي دي. تازه په جوزجان کې د کورونا لپاره ځانګړی شوی روغتون له څه ځنډ وروسته بېرته فعال شو. د جوزجان د عامې روغتیا رئیس وایي چې دغه روغتون په اړینو تجهیزاتو وسایلو سنبال شوی دی او د مسلکي پرسونل په درلودو خدمت ته چمتو دي. د پکتیکا په شمیر ختیځ ولسوالۍ کې سیلابونو خلکو ته درانه مالی زیانونه اړولي او سیدکرم او جانخیلو کې څلور کسان ټپیان شوي دي. پیښو ته د رسېدو ریاست وایي چې سیدکرم، میرزکې، لاجهمنګل، عریبزازۍ او جانخیلو ولسوالۍ کې سیلابونو د زرګونو جریبه کرنیزو ځمکو تر څنګ یو شمېر کورونه او هټۍ زیانمنې او څاروي یې وړي دي. د پکتیا سیدکرم، میرزکې، لاجهمنګل، اریوب ځاځیو او جانخیلو ولسوالیو کې سیلابونو زرګونه جریبه کرنیزې ځمکې، څاروي او ګڼ کورونه او هټۍ زیانمنې کړي دي. پیښو ته د رسېدو ریاست وایي چې سیدکرم او جانخیلو کې څلور کسان د سیلابونو له کبله ټپیان شوي او روغتیایي وضعیت یې د ډاډ وړ دی. په داسې نورو ولسوالیو کې پکتیا کې لکه ځاځي اریوب کې رافورونه راغلي او لاجهمنګل کې راغلي او جانخیلو ولسوالۍ او د میرزکی ولسوالۍ نه د دوغو ختی ولسوالۍ نه راپورونه راغلي چې سیلابونو خلکو ته ګڼ مالي تاوانونه اړولي. د لاجهمنګل ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي وایي چې سیلابونو ګڼ کورونه، هټۍ او څاروي وړي او سلګونه جریبه کرنیز ځمکو ته یې زیان اړولی. درته له منځه وړی دویم کورونو ته یې صدمه رسولی او څه کورونه اوس په تهدید کې دي، څه یې وغورځول او مقصد لکه مکتبونه د تشنک سیمې، مدرسې، مسجدونه، دوکانونه، معما بازارونه دا یې تخریب کړل. زیات شمېر څاروي له منځه وړی دي، همداشان کرنیزې ځمکې، زراعتي میوې، همداشان کورونه او یو د تشنک په سیمه کې جامع جومات هم زیانمن کړی دی. نو موږ له اسلامي امارت اړوند مؤسساتو او ارګانونو څخه غواړو چې په دې برخه کې د خلکو غږ واوري او لاسنیوی وکړي. اریوب ځاځیو ولسوالۍ کې هم د وروستیو اورښتونو له کبله سیلابونو خلکو ته مالي زیانونه اړولي او له اسلامي امارت او مرستندویا بنسټونو د مرستې غوښتنه کوي. زراعتي ځمکې او سربندونه ویلي ورته زیانمنې کړي، نو د وروستیو اورښتونو دغه زیانونه اړولي دي. د مرستندویو ټولنو دولتي چارواکو مغوښتنه ده چې بزګرانو څخه په دې برخه کې کومک وکړي. وروستیو اونیو کې سیلابونو د پکتیا مرکز ګردیز او ډیری ولسوالیو کې خلکو ته ګڼ مالی زیانونه اړولي او تر اوسه دغه ولایت کې د سیلابونو له کبله 8 کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا. د ملګرو ملتونو مرستندویه د تودوخې لوړې درجې خلکو ته ډول ډول ناروغۍ پیدا کړي دي. روغتیا پالان وایي سږ کال د نورو کلونو په پرتله د تودوخې درجه لوړه او له کبله یې په ډیری سیمو کې خلکو ته د کولرا په شمول نورې ډیرې ناروغۍ پیدا شوې دي. د تودوخې لوړې درجې نه یوازې دا چې خلکو ته ناروغۍ پیدا کړي، بلکې په زراعتي برخه یې هم بدې اغېزې کړې دي او کولی شي موسمي میوه لرونکي ونې زیانمنې کړي. له نورې نړۍ سره په خوا کې نړیوالې تودوخې پر افغانستان هم سګنۍ اوړې اغېزې لري. روغتیا پالان وایي د تودوخې سګنۍ ګرمه څپه د نورو کلونو په پرتله 2 چنده لوړه شوې او اغېزې همدا ده چې په ډېرو سیمو کې خلکو ته ګڼې ناروغۍ پیدا کړي دي. زیاتې ناروغۍ چې په ګرمي موسم کې رامنځته کېږي هغه مثلا کولرا ناروغۍ ده یا ځینې نورې ناروغۍ چې د اسهالاتو سبب کېږي لکه د امیب او د جاردیازیس او ځینې نورې هغه ناروغۍ چې هغوی د مزمنو یا د حادو اسهالاتو سبب کېږي. ګرمۍ په موسم کې ځینې انتاناتو او ځینې مکروبونو لپاره د نشو نما ډېر ښه زمینه مساعدېږي چې هغه انتانات، د هضمي سیستم انتانات په کې ډېر زیات وي چې ناروغانو ته استفراقات، زړه بدوالی او همدارنګه اسهالات پیدا کېږي. یوازې موسمي ناروغۍ نه دي چې د سختې ګرمۍ له وجې پیدا شوي. د زراعتي برخې کارپوهان وایي د تودوخې لوړه درجه په زراعتي برخه اغېزه لري او میوه لرونکي ونې زیانمنولی شي. یو علت دا دی چې د نبات نه تبخیرات رامنځته کېږي، یعنې هغه اوبه چې د نبات په داخل کې موجود وي هغه تبخیر کېږي، یعنې ترانسفر کېږي، هغه هوا ته ځي. روغتیا وزارت هم مني چې د سږنۍ سختې ګرمۍ او تودوخې لوړې درجې په ډېری سیمو کې خلکو ته ګڼې ناروغۍ پیدا کړي، خو په خبره یې سیمو ته یې روغتیایي ټیمونه لیږلي
او له درمنني سره سره به عامه پوهاوی هم وکړي. د اسهالاتو ناروغان چې څومره زمونږ روغتونونو ته مراجعه کړې یا روغتي مراکز ته مراجعه کړې وله وخت په وخت باندې زمونږ روغتي پرسنل خو سره مرسته کړې تداوی کړې ده. نو زمونږ د ارتقاء صحت لور یا هم تل زمونږ څومره شي ولایتي مسؤلین د غوي سیمې ته تللی دي خلکو ته آگاهي ورکړي عامه پوهاوی ورته کړی چې دوی د خپل حفظ صحې خیال وساتي. د تر څنګه ځینې درمل ورته ورکول شوي دي او آر ایس ورته ورکول شوی ټیبلیټ زینک ورته ورکول شوي دي. د ګرمسیر روسي موسیدونکي وایي سیمو کې یا ناروغان لا سخت شوي چې سرطاني ناروغۍ لري ډېرې غوښتنې لري چې د ګرمۍ په موسم کې دي ورته د برېښنا امکانات برابر شي. ځینې بیا جسمي ستونزې دي، ځینې مالي ستونزې دي. په جسمي ستونزو کې ځینې ګران هېوادوال چې مختلفې ناروغۍ لري لکه د شکرې ناروغۍ، د زړه ناروغۍ یا ځینې حساسیتي ناروغۍ چې هغه د ګرمۍ په زیاتېدو باندې په انسان باندې ګرمه کې راخیږي یا ځینې دانې راخیږي. نو زما هیله له دولتي مسؤلینو څخه دا ده چې د برېښنا بندونو د جوړولو په برخه کې خارجي او داخلي پانګوالو ته دوی لومړیتوب ورکړي او دوی راجلب کړي. یوازې افغانستان نه دی چې خلک سږکال پکې د نورو کلونو په پرتله سخته ګرمي تجربه کوي. دغه ګرمه څپه په ځینو اروپایي هیوادونو کې د ریکارډ تر کچې رسېدلې او د راپورونو پر بنسټ چې بریتانیا کې د ګرمي هوا له وجې د ماشومانو ښوونځي هم رخصت شوي دي. اوس هم دما تر دې وروسته خبرونو دوام. سلام شیخ راغلاست. په دې وروستیو کې تازه زلبیا ملګرو ملتونو دلته په افغانستان کې د نجونو د ښوونځیو د بند پاتې کېدو په تړاو باندې اندېښنه ښودلې ده او له اسلامي عمارت یې دا غوښتنه کړې ده چې زر تر زره د نجونو پر مخ له شپږم ټولګي بورته د ښوونځیو دروازې پرانیزي. خو دا چې د اسلامي عمارت ځواب ورته څه کېدلی شي شته روانې بهانې د څه لپاره دي پر همدې موضوع راسره د سکب لرې د سیاسي چارچوونکو ښاغلی طارق فرهدي دی. سلامونه فرهدي، سبا وخت په خیر. سلامونه تاسو ته او درنو لیدونکو ته. علیکم سلام فرضی سے باسر دې زی پهلو چې د خوندوی تړل پاتې کې دوه عوامل څه کېدلی شي؟ بلې، اول اگر می خوایم کمی راجع به می راپور ملل متحد بگویم، خو در حقیقت ملل متحد اگر ببینیم یگانه شریک مهم حکومت است در کابل. اینا می خوایم که راههای حل بحران افغانستان پیدا شود و چون بعض واکنش ها ما شنیدم در باره خود این راپور، ملل متحد کوشش میکنه که مسائل به صورت بی‌طرفانه بگویه و ما باید حساس نباشیم در باره خود راپور. ولی راپور یعنی حکومت زیر فشار آورده که این کار نشده. اما اینجا اگر ما بعضی قسمت های خوبش رو ببینیم، امکان داره که ما بتانیم که از این استفاده کنیم و تا وقتی که راپور دیگه چاپ میشه، راپور بعدی، ما بتانیم که بعضی چیزها رو اصلاحات بیاریم. بعضی چیزهایی که اینا دربارش میگن این چیزهایی است که اصلاحات است که به هر صورت حکومت خودشون گفته که میخواه بیاره و مردم افغانستان هم خواستارش هستند. از جمله از او مسئله مکاتب دختران. خب اوس په دغه برخه کې په کاراتو د لمړی ځل نه ده چې ملګري ملتونه غوښتنه کوي له اسلامي عمارت چې باید دوی دلته په افغانستان کې باید نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې پرانیزي. هېڅ دغه غوښتنې ته توجه نه کېږي، په نظر کې نه نیول کېږي. فکر کوه عمل څه ده چې په کاراتو دغه غوښتنه له اسلامي عمارت شوې ده؟ دوی بیا مورته غیر معقوله په پوښتنې ځوابونه لري چې د دغه پر اساس باندې دوی نشي کولی چې دلته په افغانستان کې د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې پرانیزي. بله، ما اتفاقا روز گذشته با یک کسایی که در کنفرانس اسلامی کار میکنن و سر افغانستان کار میکنن دیدار کردم و در اینجا آمده بودن برای کدام مجلس دیگه. اتفاقا چون همکارهای سابقیم هستن من رفتم دیدم خودم آقای یک مثلا نام طارق البخیت مسئول افغانستان و گفت که یک هیئتی را آورده بودند در کابل از علمای اسلام و بحث‌های خوبی شروع شده بین هیئت که از اندونزیا بود و یک نفرم از افریقا بود و بحث‌های خوبی با علمای طالبان شروع شده سر از این موضوعات و اونا گفتن باید کمی حوصله کنین.
و ما هم از امی اجلاس وقتی که پس آمدم دمی دلم گشت که عالمی مردم ما امی طالبان هم از افغانستان هستند و ما مجبور استیم که امرا یک دیگر کار کنیم و با یک جای برسیم که اینا حرفای ما را بشنون و ما حرفای از ما را بشنویم. اگر این خو کار مشکل میشه و مسئله تعلیم زنان یک مسئله است که در اسلام در حقیقت یک فرض کفایی است و خود طالبان هم این را میفهمند. بر از اونا بر از او هیئت کنفرانس اسلامی گفتن ما این کار میکنیم اما ما چطور جدا کنیم سنفاره و مثلا چطور کنیم چیزی که درس داده میشه و خب خیلی بیاین که یک جای کار کنیم. همین کنفرانس اسلامی رو میتونیم تشویق کنیم که یک جای کار کنن، ما هم میتونیم یک جای کار کنیم، اما علمای طالبان هم که هستن زودتر یک جای کار کنیم، یک کمیته، یک چیز ساخته شود، به خاطر که همین مشکل محتوی درس که اینا میخواین محتوی درس برای دخترها تغییر بدن، باید بکنیم. بعد از اون باز سنفا خوب بیز وجود بودن و ایران ترتیب بگیریم که مثلا یا صبح دخترها مکتب برن، پیشین بچه ها مکتب برن، یا کار کنیم که در قد کشور پس به صورت به حالت عادی برگرده و دخترهای ما تحصیل داشته باشن، که دختره که تحصیل داشته باشه فردا طفلشه یک طفل هوشیارتر تربیه میکنه و نقشی که در جامعه می داشته باشه، خود زن بدون تحصیل نمیشه. مشکلات ما که داریم در مشکلات که نرس و قابله و دکتر و اینا که هستن، اینا باید تحصیل کنن و کشور ما به بازسازی ضرورت داره و ایران است تنها بچه ها نمیتونن این کار کنن، کار زن و مرد است که در این بازسازی اجتماعی، یک بازسازی اجتماعی هم ما ضرورت داریم. در اینجا باید است که زنان و مردان به مو فرض کفایی دین اسلام که است باید تحصیل داشته باشن و هیچ در هیچ جای اسلام گفته نشده که دختر کم تحصیل کنه و پسر زیاد تحصیل کنه، گپ نیست. و این گپ باز امی هیئت کنفرانس اسلامی که من در اینجا دیدم اینا تشریح دادن در کابل و تقریبا به موافقات رسیدن، اما ما هم بحث افغان ها باید است که صدا کنیم به بزرگان طالبان و اینا که هر چقدر که وقت تیر میشه این به نقص اجتماع است، به نقص دخترها است، به نقص فامیلا است، به نقص افغانستان است، به خاطر که باز اینطور یک راپور میبره از طرف ملل متحد و در حقیقت باقی دنیا فکر میکنه که افغانستان به طرف عقب برمیگرده، در حالی که اگر ما یک کار کنیم. بله فردی سیسم رم دا اوس موږ په همدغه درشل کې یو د دې پر ځای چې باید پرمختګ وکړو وروسته پاتې تګ کوو او وروسته پاتې سو، ځکه چې فکر نه کوئ یوولس میاشتې کافي ډېر زیات وخت ده، کار هغه ستونزه وي په ډېر اسانۍ سره حلېدلی شي. هغه څه چې نصاب هر څه په خپل ځای باندې دي، ادارات شته دي، مکاتب شته دي، هر ټول امکانات ورته موجود دي، خو بیا هم بهانې شته دي. تاسو ویل چې باید دلته له حوصلې کار واخیستلی شي، فکر نه کوئ چې یوولس میاشتې ډېر زیات وخت ده، نور حوصلې به هم نه وي پاتې. یک روزش زیاد بود، دو روزش زیاد بود، یک هفتهش زیاد بود. از خود دخترها که پرسان کنین اشکایشون میاد که چرا ما مکتب یک ماه زیاد بود، سه ماه زیاد بود. خب میبینین در تلویزیون میبینین و ما میبینیم و اشکای ما میاد که چرا دخترهای ما، جوانای ما مکتب نمیرن. و این احساس هم میخواییم که امی زعمای طالبان هم داشته باشن و لازم است که ما با لحن نیکو، با کلام نیکو صدای خود برسانیم برشان که این یک مسئله مهم است، یک مسئله اسلامی است، یک مسئله عزی است که افغانستان در باقی دنیا چی رقم جلوه میکنه و چرا ما در یک حالت باشیم که سر افغانستان مثلا راپور منفی نوشته شود. این فعلا حقایق در داور کشور ما است. خوی راپور مسئله خشونت هم داشت، بله ما از یک جنگ بسیار طویل خلاص شده ایم و هنوز هم خشونت ها است، این هم حکومت جدی بگیره و مسئله تحصیل دخترها یک مسئله کلید است. یعنی دمی راپور گفته که در راپور گفته شده که امو حقوق زنان بخی در زمین افتاده. خدا نکنه چرا کنیم، چرا همینطور شود؟ باید است که این صدای ما برسه به طالبان، باید است که مردم هم بگویند.
و ان شاء الله خدا توفیق بده در رسانه ها ما زیادتری گپ میزنیم که صدای ما دوباره برسه و طالبان که باید است که راه اصلاح زودتر پیدا شود. فردی سه فکر نکوی چې دغه شته کوم راپورونه چې د ملګرو ملتونو له لورې نشریږي او خپریږي، هغه که بیا په بېلابېل مسایل بحث د ښځو حقوق او د نجونو د ښوونځي پر پرانیستل باندې بحث کېږي، دا منفي اغېز درلودلی شي. بله، شما از دی روز به این طرف در رسانه های بین‌المللی اینجا که ببینین، تمام عنوان امی است که در افغانستان حقوق زنان سقوط کرده. سقوط کرده. خب و مهمی است که جهان ما را چی رقم میبینه، و وقتی که جهان میبینه که در حقیقت حقوق زنان احترام نشده در افغانستان، جهان خود حرف طالبان نمیشنوه، جهان حرف ملل متحد میشنوه. این ملل متحد هرچی که هست خوب یا بد اونم تو یک راپور که میشنوه میکشه و کلگی میخوانه و عنوانش میخوانه. و طالبان باعث یک طرف قضیه میدانه جهان، درست؟ از او خاطر ما باید اجازه ندیم که وضع به اینجا برسه که تو یک راپور سر افغانستان برایه، یک سال بعد یک راپور دیگه میکشن. چرا همینطور مسائل منفی سر کشور ما برایه؟ چرا چیزهایی که بهتر شوه او در راپور نباشه؟ انشالله بتانیم که همراه یکی دیگه کار کنیم و طالبان هم تشویق کنیم که در این مسئله بسیار باید وقت ضایع نشه. قسمی که من عرض کردم برای خود امی دخترها هر روزش اشکاور است که اینا نتانند مثل برادرها و اینا برند مکتب درس خود بخوانن، برادرشان میره سنفشان بالا میره نمیره. و دیگه مشکلی ما ایست که اگر ما مکاتب دیر باز نکنیم، دیر اینا بسته بانن، خب معلمه هم معلمه زنا اینا هم همو مهارت خود در درس دادن و اینا از دست میدن. ما باید است که یعنی مکتب یک طرفش شاگرد است، یک طرفش معلم است. ما معلم هم باید زن داریم در شهرهای بزرگ، ننگرهار، در جلال آباد، در کابل، در قندهار، در مزار شریف، در هرات، اینا دوباره باید برن سر کار، برن که کار خود شروع کنه. اوس به کافی نور تقریبا یو کال پوره کدون کده، فکر نکوی چې اسلام امارات ولی په دغه برخه کې کار نده کړی؟ البته نور مسئله که دوی غواړي چې پرمختګ وکړي یا هلې ځلې کړي، خو په دې برخه کې هیڅ داسې معقول ځواب نه دی ویل شوی چې هغه د نړیوالو لپاره د قناعت وړ یا د په کور دننه د خلکو لپاره د قناعت وړ، چې د دغو شرایطو د دغو اصولو پر اساس باندې دوی تر اوسه پورې په دې نه توانېدلي چې د نجونو پر مخ د شپږم ټولګي څخه پورته تراسې پرانیزي. بله، متاسفانه جوابهایی که سخنگوهای مختلف حکومت دادن سردرگم به نظر میرسه. من هم مایوس هستم از سخنگویان، جوابانشان میگه که هر وقت که بر ما اول رسید براتون میگیم، از وزارت معارف میگه که تقریبا کار ما خلاص شده، مگم باشین که میشه تابت چی میگه. پس ما باید است که دوباره همی امرای میشه تابه پیام خود برسانیم که این یک مسئله مهم است، یک مسئله اسلامی است و یک فریضه است از یک حکومت، که حکومت باید که قضا، عدل، تعلیم و تربیه و رفاه بر مردم خود بیاره، اینی چیزا را بیاره. ما نمیتونیم که مثلا ادامه بدیم که زنان ما در خانه بشینن، کار نداشته باشن، تحصیل نداشته باشن و در پیشروی نانبایی، در پیشروی نانبایی خواهران ما منتظر یک نان باشن که کس برشان خیرات بده، ای خود قابل قبول نیست. ما میتونیم که یک حکومت داشته باشیم که به این چیزا توجه بیشتر کنه و کشور ما به طرف مثبت گام برداره و ما همه ما باید همکار شویم. اما طالبان باید که گوش خود به حرفای نیک باز کنن و این جست و بعضی حرکاتی که لازم است که کشور به طرف مثبت بره و مکاتب برای دخترها باز شوه. همین دخترها اگر مکتب برن، همیشان طرفدار حکومت میشن و مردم طرفدار حکومت میشن. آل بین حکومت و مردم یک درز افتاده سر از این مسئله تحصیل دخترها
و ای باید حل شوه برازی که مردم حامی حکومت شوان از حکومت خوش باشن. شما از هر کس در پارک، در کوچه، در رستوران پرسان کنین که چی گپ هست، میگن والا مکاتب دخترها باید باز شوه. ایره تنها قشر تعلیم یافته نمیگن، ایره همگی میگن، همگی میفهمن که باید از دخترها تحصیل کنن برای که سبا یک کار بهتر داشته باشن. و در هر مسئولیتی که جامعه به گردن دخترها میاندازه، فردا تحصیل و تعلیم اونا را قادر به این میسازه که از اون مسئولیت موفقانه برای. و بازم از شما تشکر که خسته نمیشین و این موضوع را باز بحث میکنین و ما هم به شما وعده میدیم که خسته نمیشیم و همراه دخترها یک جای هستیم برای اینکه تحصیلشان تحقق پیدا کنند. فرادی صاحب، یو طرح چې جوړه شوی و او بیا کندهار ته شورا ته لیږدول شوی و، هغه طرحه بیخي نادره که شو فکر کوي چې ریښتیا به همدغه طرحه لیکل شوی و بیا د کندهار ته لیږدول شوی و، تر اوسه پورې هغوی پرې فکر رده کړی. طرحه له اول سره و که ناسې اوازې وي د خلکو په سترګو کې خاورې شیندل ول؟ خود طرحه خو ما ندیدیم، در حقیقت به چشم خود ندیدیم، اما یک چیزی که برای طالبان ما پیشنهاد دارم این است که در آینده باید که در مجالس خود کسانی که طالبان نیستن اونا را هم شمولیت بدن. در حقیقت تمام مشکل از این حکومتی است که تصامیم در جای گرفته میشه که دیگران در اونجا نیست و شمولیت دیگران در اونجا نیست و فایده چون که خغلی طارق فرهادی د چې مو سره دلته په افغانستان کې د نجونو د ښوونځیو پر بند پاتې کېدو باندې بحث لري. د اسلامي عمارت له واکمنېدو تقریبا یو کال پوره کېدونکی دی، خو تر اوسه پورې په دغه برخه کې هېڅ تجدید نظر نه دی شوی چې د نجونو پر مخ له شپږم ټولګي پورته د ښوونځیو دروازې پرانیزي. په کراتو د ملګرو ملتونو دلته په افغانستان کې د اسلامي هیوادونو سازمانونو د ټولو غوښتنه کړې چې باید په افغانستان کې د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې پرانیستل شي، خو تر اوسه پورې نه دي پرانیستل شوي. نو پر همدې موضوع مو ښاغلي طارق فرهادي سره بحث درلود. اوس همرا ګرځو د خبرونو دوام ته. د اوبو سطحې ټیټېدو سره د یو شمېر سیمو خلک د اوبو له کمښت سره مخ دي. یو شمېر کابل ښاریان وایي چې د شخصي شرکتونو له لورې کورونو ته په نلونو کې اوبه تېرې شوي، خو خلک یې د پیسو پرې کولو واس نه لري. ډېری ښاریان وایي چې دولتي اوبو رسولو اړوند ادارې سره یې ستونزې شریکې کړې، خو تر اوسه نه دي حل شوي. د کابل په یو شمېر سیمو کې خلک د اوبو له نشتون سره مخامخ دي او وایي چې له ډېرو ستونزو سره لاس او ګریوان دي. یو شمېر ښاریان له کلونو راهیسې چې اوبه له ډېرې لرو ځایو څخه راوړي وایي پیسې یې ورکړي، خو دولت تر اوسه دوی ته د پاکو اوبو او اړتیا وړ اوبه نه دي ورکړي. موږ تقریبا د یو نیم کال کېږي چې بلونه مو هم داخل کړي دي، اوبه هم بیخي نه دلدلي دي. د یو نیم کال نه مخکې چې کوم اوبه مونږ ته راتله عادي خوراک نه وه. نو مونږ اوس د اندې بګرامۍ نه اوبه راوړو. ماشومان تکلیف دي او ګډۍ نه وي، کله وي کله نه وي، مونږ اندې بګرامۍ نه دا خپل مشکل راپکوو. د سیمې مشران هم پر اړوند ادارو نیوکه لري چې په وار وار یې ورسره ستونزه شریکه کړي، خو تر اوسه نه ده حل شوې. دوی وایي له دولتي اوبو څخه محروم دي او خلک د اقتصادي ستونزو له وجې نشي کولی چې شخصي نلونه کورونو ته انتقال کړي. زما نوم مجدک شاه ده، د قلایمتخان د کلي ملک یم. دلته دا څو کاله کېږي چې مونږ دولتي نلونه راغلی ده، خلکو نه پیسې مو اخیستې ده، پیسې د خلکو تحویله کړې دولت ته، خو اوبه تر اوسه یو څاڅکی هم نه ده راغلی. خلک مشکلات په دغه داده اوبه خو بیخي اشد ضرورت، هر کور ته اشد ضرورت ده. داده اوبه مشکل ټول خلک لري، خصوصا داده قلایمت خان د کلي خلک. څو وارې مونږ مراجعه کړې دولتي ارګانو ته، د مونږ غږ نه ده اورېدلې. د اوبو د ارزښت په تړاو د جومات امام وایي چې اوبه د انسانانو لپاره یوه حیاتي ماده ده او د خلکو په ژوند کې ډېر ارزښت لري. نو اړینه ده خلک پاکو او روغتیایي اوبو ته لاسرسی ولري. به حدود 1600 خانه الا 2000 خانه است که در هر کوچه شاید به حدود 50 خانه 60 خانه باشه. اینها همش از آب دولتی محروم هستند و آبی که در قریه وجود داره، چون طبیعتا روز در روز آب به پایین رفته را است، در حدود 20 متر 25 متر چا آل آب نداره. اگر ادنک آب بیه او هم میامد، یک و نیم سال پیش آب میامد، در خانه های اولی که به سرک نزدیک است آب میامد و هم بویداده هم میامد. با تیرو سو کلونه که دی کابل پزین سیمو که خلق دیو بوله نشتون سر مخمختی، اوایی چه دولتی نلونه ورته تیر شوی او پیسی هم تحویل کردی،
خو تر اوسه پورې له اوبو څخه ندی برخمن شوي. دوی وایي چې شخصي نلونه هم شته خو د اقتصادي ستونزو له وجې نشي کولی چې هغه ترلاسه کړي او وایي چې د څښلو اوبه نشته او ځینې ځایو کې اوبه هم کمې شوي دي. په کونړ کې د ختیځ په کچه د دیني علماو ولسي مشرانو پخواني پارلمان استازو او اسلامي امارات د مسؤلینو ترمنځ یوه ګډه غونډه وشوه. په دې ناسته کې د اسلامي امارات نه ملاتړ تر څنګ د ملي او نړیوال مشروعیت لپاره هم د یو غږ کېدو خبرې وشوې. له نړیوالو د شته حکومت د رسمیت پیژندنې غوښتنې هم وشوې. همدارنګه ولسي استازو په اسلامي امارات د هغو ستونزو د حل غوښتنه وکړه چې له نړیوالو بهنو چې د نړیوالو لپاره بهنه جوړ کړي او رسمیت پیژندنې ځنډوي. دا خلک د ختیځ له څلورو ولایتونو دلته د کونړ په مرکز کې د اسلامي امارت نه د ملاتړ په موخه راټول شوي چې ټینګار یې په ملي او نړیوال مشروعیت دی. حکومت د خپل سینه رښتینی ډول لکه څنګه چې وعده کړې پراخه دي کې حکومت زمونږ د ملت ملاتړ دی او کله به انشاءالله چا ته اجازه ورنکړو چې په هیڅ نامه باندې د دې نظام په خلاف ودرېږي او د دې نظام د ړنګولو دپاره کار وکړو. یا دلته کوم بل څه تلمن په دنیا باندې مونږ دا غږ کوو چې دغه حکومت چې داخلي مشروعیت لري شرعي مشروعیت لري دوی دې د دې ملک پیژندنه په رسمیت باندې وکړي. اصلاحاتو ته زما په نظر باندې ډیر ضرورت دی، بغاوت ته ضرورت نشته، اصلاحات دې وشي. ولسي مشران وایي د اسلامي امارات او ولس ترمنځ واټن نشته او غوښتنه یې دا ده چې خلکو ته دې په حکومتولۍ کې ونډه ورکړل شي. د یو قوي حکومت د امنیت د ترقی د آبادۍ په دې ملک کې د دسایسو او د جګړو د مخنیوي غوښتنه د امارت سره ده او د ملت سره ده. نو زمونږ پیشنهاد صرف همدغه دی چې امارت دې د ملت سره ځان جدا نه ګڼي او د ملت سره دې یو شي. بې عدالتي به زمونږ ترمنځ فاصله ایجادوي. بله یوه خبره هم داسې نشته چې د امارت غوښتنه ده او د ملت نه ده. نو دا ولس اوس همدې امارت اسلامي ته واره دی د دې چې خان او غریب او هغه خلک چې بهر وکړو دننه او هغه خلک چې په خپله سینه کې او په خپله کوټه کې ځای ورکړی دی هغو ته دې یو نظر وکړي. د مخکېنۍ ولسي جرګې غړی چې له هېواده نه دی وتلی له مسؤلینو غواړي چې ولسونو ته د لومړیتوب ورکړي. دغه شل کاله مبارزه کامیابه شوې ده، څنګه کولای شو دغه اسلامي نظام ملاتړ وکړو؟ هغه فاصله چې د ولسونو او د اسلامي نظام په منځ کې ده راکمه کړو، په دغه به بحث کوو انشاءالله تعالی او دې نتیجې ته به رسیږو چې موږ څنګه کولای شو د دې سره هغه مشکلات چې دی زموږ د ولسونو هغې دپاره شریک لاسونه سره ورکړو او د دې دپاره د حل لاره پیدا کړو. موږ باید د هغه شي چې قدردانی وکړو چې هغه شوی او کوم شي ته ضرورت وي هغه باید په ګوته کړو. انتقاد برای انتقاد ونه کړو، انتقاد برای تعمیر وکړو او په دې کې باید تحمل موجود وي چې د خلکو آواز او خبره واورېدل شي. دا ډېره مهمه او ګټوره غونډه وه. دا باید د افغانستان په نورو کنجونو کې نورو ولایتو کې هم صورت ونیسي. یو مسله بل دا چې د افغانستان هیڅ وګړی باید، ما په خپلو خبرو کې هم دا اشاره وکړه، ځان اجنبي احساس نه کړي بلکې د افغانستان مالک احساس کړي او د افغانستان ځان وګڼي او د افغانستان د دوی دی چې په افغانستان کې څوک اوسېږي. مسؤلین وایي ولسونو د اسلامي امارت واکمن کېدو کې قرباني ورکړي او اوس یې حکونه په بشپړ ډول خوندي دي. د مسؤلینو ټینګار تر ډېره په دې خبرو وو چې باید ملت او حکومت سره یو اوسي او یو شمېر کړۍ بیا خپلو شومو اهدافو ته ونه رسیږي. د هر چا سره په دې اسلامي نظام کې یو شکایتي او هغه وایي چې تاسو په دې باندې نه پوهېږئ، بس را دي شي. د امارت مشران الحمدلله علما دي، کاغې ته د شریعت موافق جواب نه شو ورکولی، د ده لپاره بیا دا حق حاصل دی چې د غره ته ځان بر کړي او د دې نظام مقابله وکړي. څوک چې په افغانستان کې اوسېږي هغه که د هر قوم سره تړاو لري، د هرې ژبې سره، د هر سم سره او د هر مذهب سره تړاو لري، دا د امارت اسلامي د چتر لاندې چې څوک دلته زندگی کې، دا د دوه مشترک کور دی. هغه پروګرامونه چې د ولسونو د یووالي او د دې هیواد پرمختګ او د اقتصادي حالات د ښه والي لپاره هغه پروګرامونه مهم وي، نو کوشش ته مشران دا چې هغه پروګرامونه جوړوي. په کونړ کې دا غونډه د اسلامي امارات له واک ته رسیدو وروسته لستر ولسي غونډه ده چې پکې له اسلامي امارات ملاتړ اعلان کړ او دلته د کورنۍ او نړیوال مشروعیت موضوع لبل هر څه مهم وګڼل شوه. کندز کې د لومړي ځل لپاره د مخابراتو او ټکنالوژۍ ریاست لخوا په شپږ ویشتم پړاو کې
شپاگ سلویختان انجون و والکان تا در شپاگ میشنی روزنی و روز تا در فراغت سندون ورکر شل کندس که در مخابرات و تکنولوژی رئیس وی چه تطور کزان و پا فراغت سر با پید ریست که اغا تشن دکشی کم چه در تیر نظام در نسکر دو سر رمست شوی با مسئولی وی در اغا فرخ شوی و کسانو تا پا کمپیوتر و آیتی برخو که زدکر ورکر شوی دی نور دارد که هم تری کار خسته شی فرخ شوی کسان بیا تسلیم مرد سخ خواختی خوب خپل سنگو که تری تدهندو غختن لری دا شپږ څلوېښتنه ځوانان چې د مخابراتو او ټکنالوژۍ ریاست لخوا ورته په شپږو میاشتو کې د کمپیوټر او آی ټي په برخو کې زده کړې ورکړل شوې وې نن یې د فراغت سندونه ترلاسه کړل په همدې مناسبت جوړه شوې غونډه کې د مخابراتو او ټکنالوژۍ رئیس ملا عبدالواجد عادل زیاته کړه چې په دې سره به دغه ریاست کې هغه تشه ډکه شي چې د تیر نظام له نسکورېدو سره رامنځته شوې وه عادل له کندوزیانو غواړي چې خپل اولادونه دې د دیني زده کړو سربیره په عصري زده کړو هم سنبال کړي او د دوی د ریاست دروازې پر مخ خلاصه ده په دغه شوشتمه دوره کې ستاني میرمن هم فارغه کړې ده کمپیوټري او ټکنالوژي زده کړې سره د دغه سره امید شته چې په کلینیکونو کې او پاسپورټونو کې په ډیسکرو کې خدمت وکړي او خلکو ته ښه اسانتیاوې رامنځته کړي عادل وای په تازه روزل شوو کې لسې میرمنې دي او کولی شي چې په پاسپورټ پیژندپاڼو او صحیح مراکزو کې ترې کار واخیستل شي ځوانان چې له دغه شپږ میاشتنۍ روزنې فارغ شوي خوښ دي او وایي ډېر څه زده کړي خو له اسلامي عمارت غواړي تر څو په دنده یې وګماري موږ چې فارغه سولو نو عمارت اسلامي نه دا غوښتنه کوو چې موږ ته بیرته د کار زمینه برابره کړي که هغه په ټکنالوژي ریاست کې مخابراتو کې او یا هم بل مربوطه ریاستو کې ما در مدت شش ماه د اینجا کورسی آموزشی کمپیوتر آموختیم در ضمنش ما برنامه های بالاتر از تقاضایی که داشتیم بالاتر از را آموختیم از امارت اسلامی ما را آموزش دادن و با جامعه تقدیم کردن ما خواهان عزیزیم که برای ما زمینه کار مساید بسازن د مخابرات رئیس وای په دغه شپږ ویشتمه دوره کې تر دې دمه اتلس سوه کسان روزلي چې دا مهال د کندوز سربیره په نورو ولایتونو کې هم په دندو بوخت دي او وایي دا لړۍ به جاري وساتي عبدالله ساحل شمشاد نیوز کندوز د بشر حقونو په تړاو د یونما راپور پروپاګاندا یې د اسلامي امارات وینځبیلو مجاهد وروسته له هغې دا غبرګون ښودلی چې یونما تېر ورځ د بشر حقونو په تړاو خپل کلنی راپور وړاندې کړ مجاهد ویلي د بشر حقونو دغه راپور له حقیقته ډېر لرې دی مجاهد زیاتوي چې هیواد کې هیڅ ډول خپل سرې وژنې او نیونې نسته او هیڅوک د دې کار اجازه نه لري هغه ویل که څوک په خپل سرې ډول وژنې او نیونې وکړي مجرم ګڼل کېږي او له شرعي قانون سره مخامخ کېږي د برښنا شرکت او ترکمنستان او چالک ترکی کمپنۍ ترمنځ د ورځنۍ غونډه وشوه د دې غونډې په پای کې د اندخوی شبرغان او پلخمري 1500 کیلو ولټ مزید لیک پریکړه وشوه دغه مزی به له ترکمنستان افغانستان او پاکستان ته ولېږدول شي په دې ناسته کې د نور الجهاد سب سټېشن پروژو په اړه مهمې پریکړې هم شوې دي هغه په برښنا شرکت بیانې وکړي چې اوس هم میلیونونه افغانۍ د صادراتي برښنا له پلوه پوره وړی دی د بلخ صنعتي پارکونو کې نږدې درې سوه فابریکې فعالیت کوي یاد ولایت کې د فابریکو کې په کار بوخت کاریګر خوشحاله دي چې په کور دننه ورته د کار زمینه مساعده شوې او کار کوي زموږ همکار د یوې فابریکې له کارکوونکو سره چې د لیدلې صنعت کارګرانو ستونزې او د کاریګرو غوښتنې په راپور کې راخیستې دي دا په مزار شریف ښار کې د خوراکي توکو شیرینی جوړولو یوه تولیدي فابریکه ده چې ګڼ شمېر کسانو ته په کې د کار زمینه برابره شوې ده د دې کارخونې کارکوونکي وایي خوښ دي چې دلته په کار بوخت دي د دوی په خبره د دغه ډول کارخونو فعالیت کولای شي چې په کور دننه ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړي کسه کې سر نداره بیا د وطن خود خدمت کنه همچون فابریکه هایی بسازه که تا مردم به دیگه کشور ها مسافر مسافر نکنه در کشور خود خدمت کنه و کار در اینجا کنه خیلی خوش هستم که در این شرایط دهیت یک وضعیت شرکت ها فعال هستن و برای مردم ما وضعیت کار را به ما فراهم می سازن همین رقم شرکت ها باید جور شود در کشور ما باید زمینی کار برای مردم ما مساعد شود تا مردم ما بتانه که یک لقمه نان حلال به دست بیاره با همده حال د یادی تولیدی فابریکی مسئولان وایی
دوی له هیواد څخه بهر د خامو موادو وارداتو د ګمرکي محصول ټیکس ورکولو برخه کې له ستونزو سره مخ دي او د اسلامي امارت له مسؤلینو څخه غواړي تر څو صنعتکارانو او سوداګرو ته اسانتیاوې رامنځته کړي. صنعتکار مشکلات خصوصا در بخش ګمرکات دارن و موادای خامشان در آن صورت باید اسنادایش تهی مراحل شوه و از گمرک زودتر موادای خامشان خروج شوه و فابریکادار موادایش نارسیده کارش فلت نشه زودتر برسه کارش رواج شوه. همدار از د بلخ صنعت او سوداګری خونی مسئولان وایی چی بلخ کې د صنعتکارانو ملاتړ کوي او یاد ولایت کې دوه لوی صنعتي پارکونه فعال دي چې پکې نږدې 300 فابریکې فعالیت کوي. ما د سات ولایت باندې فعلا دارای 3 پارک صنعتي هستیم که 2 پارک صنعتي ما نقشه پلان تفصیلی از سالهای قبل ترتیب شده غرض ایجاد بر راه آمده که ما یک داد متشبسین محترم برشان زمین توضیح کردیم که جمعا 288 فابریکا فعلا در شامل از زمین دو نقشه و پلان تفصیلی ما می باشد که از جمله 173 فابریکه مختلف از نام ما عملا فعالیت تولیدی دارد در دو شهرک صنعتی ما. دا په داسې حال کې دا چې په دې وروستیو کلونو کې هیواد کې دننه د فقر او بېوزلۍ له امله زرګونه کسان اړ شوي چې خپل هیواد پریږدي او بهر هیوادونو ته لاړ شي. همداراز یو شمیر کسان وایي چې په هیواد کې دننه دې ته ورته تولیدي فابریکې فعاله شي تر څو خلکو ته د کاري زمینې برابرېدو فرصتونه برابر شي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ. همدې سره مو خبرې ټولګم پای ته رسېږله. مننه خبرمن خوشې.